بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، وقت مو بخیر. نن یک شنبه د خبرګولیا جوزاتم او د میاشتې نوېشتمه نیټه ده. تاسو شاد او تاسو د لس بجو خبرې ټولګه ګوري. په دې خبرې ټولګه کې مو د هیواد سیمه او نړۍ له مهمو مسایلو خبرو خو په سر کې هم د نن ورځې د سومن خبرونه سر کې. اوس پاکستان کې غونډه د افغانستان لپاره ډېره اړینه ده. د افغانستان لپاره د امریکا استازی د مرکزي آسیا ناسته ګټور بولي. افغان کډوال بلغاریا کې شکنجه کیږي. پر بشر حقونو د څار ډله د افغانانو پر وړاندې د بد چلند پای ته رسېدل غواړي. او روسیه یو ځل بیا اروپایي هیوادونو ته له اوکراین سره د مرستو پر سر ګواښونه کړي دي. وسب خرخ لاس بشپړ خبرونو ته زه وس احمد زئی. توماس وست ازبکستان تخپل سفر مثبت یاد کړی دی. د افغانستان لپاره د امریکا ځنګړی استازی توماس وست په خپل ټویټر باندې لیکلی چې ازبکستان یو تل افغانانو د ملاتړ په برخه کې مهم رول لوبولی شي. وست زیاته کړی چې ازبکستان دې تلیواله ده چې له افغان حکومت سره د بشر حقونو ترهګرۍ پر وړاندې مبارزې او د سیمې د ټیکاو په برخه کې د همکاري وکړي. هغه ویلي د برښنا سربیره نورې مهمې سوداګریزې اړیکې دي چې افغانستان او ازبکستان یو بل سره نږدې کولای شي. د امریکایي چارواکي ډار ورکړی چې د افغانستان په قضیه کې به له ازبکستان سره ګډ کار او همکاري دوامداره وي. بلغاریا کې افغان کډوال شکنجه کیږي. پر بشر حقونو د څار ډلې راپور ورکړی چې په بلغاریا هیواد کې له افغان کډوالو سره بد چلند روان دی. د څار دغه اداره وایي داسې شواهد دي موندلې چې بلغاریایي پولیس له ترکیې سره پر ګډه پوله افغان کډوال نیسي، له هغوی پیسې اخلي او په سپو یې شکنجه کوي. راپور زیاتوي چې دغه کډوال بیا پرته له دې چې قضیه وڅېړل شي له غیر رسمي استازو سره ترکیې ته استول کیږي. پر بشر حقونو د څار ادارې له بلغاریایي پولیسو غوښتي چې له کډوالو او پناه غوښتونکو سره دې دا ډول بد چلند لاس واخلي او دا کار یې سخت خندلی دی. اخو یو شمېر افغان کډوال هم په بلغاریا کې له ورته چلند شکایت کړی او ادعا کړی چې پولیسو په سپیو داړلی دي او څه چې ورسره وو ټولې ترې اخیستې دي. هلمند کې شپږ تنه د اوسپنې او مسو د قاچاق په تور نیول شوي دي. هلمند کې امنیتي مسؤلین وایي چې یادو کسان غوښتل چې اوسپن او مس پاکستان ته قاچاق کړي. سرچینې وایي دغه شپږ کسان د هلمند ولایت په ګرمسیر ولسوالۍ کې داسې مال نیول شوي چې درې لارې یې له اوسپنې او مسو ډکې کړې وې او پاکستان ته یې اړولې. د هلمند امنیتي مسؤلین وایي نیول شوي کسانو اعتراف کړی او عدلي او قضایي ارګانونو ته یې معرفي کړې دي. دا سویم ځل دی چې د اوسپنې، وسلې او نورو مهماتو د قاچاق په تور داسې کسان نیول کیږي. د نورستان د نورګرام په ځنګله کې بل شوی او تر اوسه مړ نه دی. د نورستان ولایتي چارواکو وایي چې د سیمو اوسیدونکي په مرسته یې هڅه پیل کړې چې دغه اور مړ کړي، خو تر اوسه په بشپړه توګه د اور په مړه کولو نه دي توانېدلي. هغه ویل کېږي چې اور وژونکي ډلې هم سیمې ته رسېدلي دي، خو څه ډول امکانات چې باید وي هغسې نشته. دغه اور له تېرې اونۍ راهیسې لګېدلی او تر دې دمه یې ډېره سیمه سوځولې ده. پور کې چا ته د مالي زیانونو او نورو تلفات په اړه څه نه دي ویل شوي. د افغانستان پخوانی ولسمشر احمد کرزی د ایران د سفیر له مرستیال سره کتلی دي. د دوړو لورو د تیرو ښو اړیکو پر دوام او د افغانستان د روان وضعیت په تړاو خبرې کړي دي. ویل کېږي چې احمد کرزی او د ایران سفارت سفیر مرستیال د سیمې د روانو حالاتو په اړه هم د نظرونو تبادله کړې ده. دوړو چارواکو د افغانستان د راتلونکي په تړاو هیله مندي ښودلې او زیاته کړې ده چې حالات به زر بیرته نیول مات شي. دغه ناسته داسې مهال کېږي چې تېره جمعه د مرکزي آسیا هیوادونو هم د افغانستان په تړاو ناسته کې د حالاتو ښه کېدو په تړاو هیله مندي څرګنده کړې ده. د حج ملي کمیټې خپله پنځمه ناسته وکړه. دغه ناسته چې د ریاست الوزرا د دوی مرستیال مولوي عبدالسلام حنفي په مشرۍ جوړه شوې وه، حاجیانو ته د خدمتونو د وړاندې کولو د مناسبو د روزنې په برخه کې پکې خبرې وشوې. ویل کېږي چې په دې برخه کې د حج کمیټې غړو مهم بحثونه کړي دي. ځینې سرچینې وایي سږ کال د افغانستان له لورې شاوخوا 13,000 حاجیانو ته د حج په مراسمو کې د ګډون برخه ورکړل شوې ده.
د ننګرهار په کمی ولسوالۍ کې یو ځان وژنه کړې ده. دغه کس زمیر نومیږي او د کمی ولسوالۍ د عربانو سیمې اوسیدونکی دی. تر اوسه د دغه کس ځان وژنې تر شا اصلي لامل څرګند نه دی، خو نږدې خپلوانې وایي زمیر نومي ځوان د کورنیو ستونزو له امله ځان وژنه کړې ده. امنیتي سرچینو تر دې دمه د پیښې په تړاو څه نه دي ویلي. دا په داسې حال کې ده چې څو ورځې وړاندې په ننګرهار کې یو کس د خپلې کورنۍ 15 غړي د کورنیو ستونزو له امله په چړو وهلي وو. پکتیا کې د 2.5 میلیون افغانۍ په لګښت د اوبو رسولو پروژه پیل شوې. دغه پروژه د پکتیا په اوو ولسوالیو کې پیل شوې چې له بشپړېدو سره به یې سلګونه کورنیو ته د څښاک پاکې اوبه برابرې شي. ویل کېږي چې یاده پروژه د یونیسف په مالي ملاتړ روانه ده. د ملګرو ملتونو استازولۍ یونیسف او نورو پراختیا پروګرامونو د هېواد په بېلابېلو ولایتونو کې د کرنې، زده کړو او ودانیزو په برخه کې پروژې پیل کړې دي. ملګرو ملتونه وایي له دغو پروژو سره سلګونه کسانو ته د کار زمینه هم برابره شوې ده. له ایرانه د افغان کډوالو د راستنولو لړۍ اوس هم دوام لري. د کډوالو راستنیدونکو چارو وزارت وایي تر دې دمه له 1000 زیات افغان کډوال بېرته هېواد ته راستانه شوي دي. چارواکي وایي دغه شمېر کسان د اسلامي امارات له راتګ وروسته افغانستان ته راوښتي دي. د ایران د کډوالو راستنیدونکو چارو ریاست د یوه خبري کانفرانس په لړ کې ویلي چې د تېرو څه باندې 9 میاشتو راهیسې له 600 تر 700 پورې افغان کډوال هېواد ته راستانه شوي دي. دغه کسان ډېری یې د نیمروز او هرات ولایتونو له لارې افغانستان ته راوښتي دي. په دغو کډوالو کې یو شمېر یې په زور راوستل شوي دي او یو شمېر په خپله خوښه هېواد ته راستانه شوي دي. د امریکا پلازمینه واشنگټن کې ګڼ افغانان په افغانستان کې د روان وضعیت په تړاو یوه لاریون کې راټول شوي دي. لاریون کوونکي وایي په افغانستان کې روان وضعیت د اندېښنې وړ دی او نوی حکومت د ښځو ته د کار او نجونو د زده کړو اجازه ورکړي او افغانستان د کړکېچ ته نه بیایي. دغه لاریون کې چې امریکایي میشتو افغان ښځو او سړیو ګډون کړی دی، پر افغان ښځو او نجونو د اسلامي امارات له خوا پر وروستۍ بندیزونو او محدودیتونو یې اعتراض کړی دی. په زور زموږ خلک په خپلو کورو کښې بندي کېږي. مېرمنې بل خصوص چې وظیفې ته اجازه نه ورکول کېږي او که هغه ژورنالیستان دي چې د نړۍ په سطحه د یو هېواد هغه څیره شي، هغوی باندې ماسکونه په زور اخیستل کېږي چې موږ د حجاب خلاف نه یو، موږ د نقاب خلاف یو. د افغانان وایي چې موږ ټول مسلمانان حجاب مراتوو، نو د هغې په خلاف دلته افغانان سره راټول شوي دي. په افغانستان کې د پردۍ لاس وهنه بنده شي او په افغانستان کې چې څومره زورونې کېږي په ځانګړې توګه د ښځو حقونه پیمالیږي، د هغې مخنیوی دی باید وشي. موږ دلته په امریکا کې د خپل حکومت نه او د نړیوالې ټولنې څخه دا غوښتنه وکړله چې د افغانستان د سرنوشت په اړه دې زر تر زره خبرې اترې پیل کړي او د افغانستان موضوع دې یو طرفه کړي. امریکا په افغانستان کې د طالبانو پر وړاندې د هیڅ وسلوالې ډلې ملاتړ نه کوي. د دغه هېواد بهرنیو چارو وزارت مرستیال ویلي چې اوس یې وخت دی چې د افغانستان 30 کلنه جګړه پای ته ورسېږي، خو اړتیا ده چې طالبان ټول شمولي حکومت جوړ کړي. باور ده چې امریکا لپاره په افغانستان کې د ټول شمولي حکومت تشکیل سره کرخه او په دې برخه کې متحدین هم ګډ دریس لري. د سویلي او منځنۍ آسیا په چارو کې د امریکا بهرنیو چارو وزارت مرستیال ویلي په افغانستان کې د هیڅ ډول وسلوالې ډلې ملاتړ نه کوي او هېواد یې غواړي چې د افغانستان 30 کلنه جګړه پای ته ورسېږي. ډونالډ لو چې قرغزستان ته د امریکایي بلایي مشري کوي له ازادۍ راډیو سره په ځانګړي مرکه کې ویلي چې امریکایي چارواکي له طالبانو سره اړیکه لري، خو دا تعامل د دوی د رسم پیژندنې په معنا نه دی. امریکا په افغانستان کې د سولې او ثبات ملاتړ دی او برعکس د طالبان پر وړاندې د راپورته شوو هیڅ ډول وسلوالو ډلو ملاتړ نه کوي. طالبان هغه وخت بریا ترلاسه کولی شي چې په افغانستان کې یو ټولشموله حکومت جوړ شي. د نظر خاوندان وایي چې امریکا په دې ناسته کې د افغانستان په تړاو دوه واضح پیغامونه وړاندې کړل چې یو یې په افغانستان کې د بې ثباتۍ نه غوښتل او د طالبانو حکومت په رسمیت نه پیژندل وو. دوی وایي د لویدیز متحدین هم په دې باور دي چې د ټول شموله حکومت رامنځته کېدو پرته به د اسلامي امارات حکومت په رسمیت ونه پیژني. اینجا دو پیام بسیار واضح امریکا است، طرفدار بی‌ثباتی نظامی بیشتر در افغانستان نیست و حکومت طالبان به رسمیت نمیشناسه. تا وقتی به رسمیت نمیشناسه که طالبان حکومت همه شمول تشکیل نداده و تا امریکا به رسمیت نشناسه، کشورهای غربی هم که دونرهای افغانستان هستند به رسمیت نمیشناسه. اخوان نور بیال اسلامی امارات غواړي چې د ټول شموله حکومت په تشکیل کې د هغو ملي څیرو ته ځای ورکړي چې ملي ګټو ته ژمن دي او جګړه غوښتونکي نه دي.
دا نه هم میاشتې کېږي چې د طالبان څخه نړیوال دا غوښتنه کوي، مګم طالبانو تر نن ورځې پورې هیڅ پاملرنه دغې غوښتنې ته نه ده کړې. د دوی په رسمیت نه پیژندلو عامل همدغه د نړیوالو غوښتنه ده. که طالبان غواړي چې دا هیواد او دا ولس د دغو ټولو ستونزو څخه خلاص کړي، دوی باید یو ملي حکومت په افغانستان کې رامنځته کړي او په دغه حکومت کې هغه ملي شخصیتونه چې هیواد ته، ولس ته او د هیواد راتلونکي ته ژمن دي ځان سره په حکومت کې یو ځای کړي، نه هغه پخواني جنګي بشري جنایتکاران چې دا هیواد یې د دغو ستونزو سره مخامخ کړی دی. افغانستان کې د وسلوالو ډلو بحث داسې مهال راپورته کیږي چې اسلامي امارت تل ډاډ ورکړی چې دلته هیڅ ډول وسلوال مخالفت ته اجازه نه ورکوي او دا ډول ډلې به خپلو موخو ته ونه رسیږي. په افغانستان کې په دې وروستیو کې د ملګرو ملتونو هغه کومې غوښتنې چې د افغانستان د رسمیت پیژندنې د سیاسي تعاملاتو په برخه کې د نړیوال ټولنې او د ملګرو ملتونو لوري مطرح کېږي له پامه غورځول شوي دي. دا چې علت او عمل څه کېدلی شي، په دغه سیاست شرایطو کې څومره باید دغسې غوښتنو طلبۍ کول شي، پر همدې موضوع سره په سټوډیو کې د نړیوالو اړیکو کارپوه ښاغلی ډاکټر اجمل زرمتی دی. سلامونه زرمتی صاحب، سرمش په خیر راغلی. بس بسم الله الرحمن الرحیم. مننه، ډیره مننه. مننه جان دسي. زرمتی صاحب، افغانستان کې د سیاسي تعاملاتو کچه په کومه کټګوري کې موجوده ده؟ ښه، بیا هم غواړم چې خپل سلامونه ونیک هیلې تاسو ته او ستاسو قدرمن لیدونکو او اورېدونکو ته وړاندې کړم. په ټولو کې یعنی دا تقریبا نه میاشتې وشوې چې موږ هغه اساسي مسله چې ده دغه د رسمیت پیژندنه ده. یعنی اول چې موږ باید رسمیت پیژندنې ته ولاړ سو، بیا په نورو مسایلو باندې بحث کیدای شي. نه تنها رسمیت پیژندنه، په داخل د کوردینی نه یعنی هغه داخلي مشروعیت لپاره باید اړوند ګامونه واخیستل سي تر څو موږ وکولای شو چې نړیوالو ته یو قناعت بخش جواب ولرو. ولې تر اوسه پورې خو موږ نه توانېدلی چې هغه کوم خواستونه سي مثلا نړیوال لري. په ځینو مواردو کې دا خواستونه چې موږ ګورو هغه تحلیلوو او ارزیابي کوو، ډېر داسې یعنی خواستونه یا ډېر داسې څه نشته پکې چې هغه زموږ له ملي او اسلامي ارزښتونو سره په ټکر کې وي. مثلا تاسو ورته اشاره وکړه د ملګرو ملتونو، یو خدا دی چې هغه په ډیټیلز ډول یا په جزئیاتو باندې کېدای شي د ملګرو ملتونو هغه ویان ورباندې بحث ورباندې کړی وای، یا د اسلامي امارت چې ولې دوی په رسمیت باندې نه پیژني دي هغه ویان ورباندې بحث وکړي. ولې هغه څه چې میډیا ته راوتلي، مطبوعاتو ته راوتلي دي، یا تر ډېره حده په غونډو او مجلسونو یا کانفرنسونو کې ملګرو ملتونو ورباندې تاکید کوي، دغه درې شی دي. یو یې دا دی چې موږ غواړو چې مثلا د جنکیانو مکتبونه باید خلاص سي. دوم دا چې یو همه شمول حکومت، او دریم مسله دا ده چې هغه ټول هغه ډیپلوماتیک کوم دفترونه چې په افغانستان کې شتون لري، دغو د امنیت خوندیتوب مسله ده. دا درې سره مسایلو باندې ډېر ټینګار کوي په اړه غونډه باندې. وس په دغه ټولو کې مثلا په نوم یاستو کې موږ ولیدل چې هغه د دې امنیتي هغه کوم دفترونه چې په کابل کې دي، که سفارتونه دي، که د ملګرو ملتونو بیلابیل ایجنسیانې دي، په هغه کې دي هو امنیت کاملا خوندي ده. ایس ډیسپلی یعنی پیښه نه ده سوي چې مثلا دوی باندې بریج سوی یا مثلا د دې امنیت تهدید کړی وي، چې دا یو ښه خبره ده. دوه نور شیان دي چې د غلا خبره باید خبرې اترې ترسره شي، مذاکرات ترسره شي، او دا هم دومره سخته خبره نه ده چې مثلا دوی سره کینی او دوی سره د بحث وشي او ورته وویل شي چې د څه لپاره مثلا مکتبونه تړلې دي او ستاسو هدف له همه شمول حکومت څخه څه ده. مثلا په نن ورځ کې ملګر ملتونه کېدای شي یو تعریف ولري، اسلامي امارت بل تعریف لري، په ټولو کې نړیوال بیا بل تعریف لري، ملت د همه شمول څخه یو بل تعریف لري. ستاسو هدف له دغه همه شمول حکومت څخه څه دی، یعنی څه غواړی؟ صدا باید واضح شي، بحث ورباندې وسي، لوی غوروسته باید تحلیل او تجزیه سي، او میډیا هم هغه راواخلي. تر اوسه پورې خو دغه دوه مسلې ګونګې پاتې دي. بل زر متي سبل ته تاسو ځینې مورد اشاره درلودله چې هغه د نړیوال لوري شرایط یا غوښتنې مطرح شي چې باید سلمي مارت ورته پاملرنه وکړي. د قونسلګرۍ یا د سیاسي اساسوالۍ ساتنه، د امنیت ساتنه، د همه شمول حکومت د ترتنور نور مسلې باندې تاسو اشاره درلوده. څومره په دغه برخو کې هم هنګي شوي دا څومره په کوردننه پرې بحث شوی دی چې رښتیا هم دغه غوښتنې چې د نړیوال لوري مطرح شوې دي، دې ته باید رسیدګي وشي. تر اوسه پورې خو یعنی موږ دا نه میاشتې ویلې، یو ډېر لوی فرصت و نه میاشتې، یعنی ډېر باید چې په دا مسایل باید مخکې له مخکې یعنی حل شوي وای. او هغه د ملګرو ملتونو هغه کوم ځانګړی استازی چې په افغانستان کې ده، دغه ماموریت هم هغه د ملګرو ملتونو مثلا د یو کال لپاره وغځول. او د ملګرو ملتونو اساسي او مهمه دنده له 1950 کال را په دې خو تقریبا واویا
یا پنځه یا شپږ او یا کال کېږي چې ملګر ملتونو ایجاد شوي. اساسي وظیفه یې دا ده چې نړیوال امنیت خوندیتوب، نړیوال مثلا صلح رامنځته کول، او همداراز د ښو اړیکو لپاره یو ښه بستر تامینول، او نړیوال حقوقو خوندیتوب دی، بشري حقوقو خوندیتوب دی، چې دغه څلور موارد ملګرو ملتونو ته په ټولو کې یعنې ډېر اړین او مهم دي. نو اوس دلته چې دوی دلته ماموریت لري، دا د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي دنده وظیفه ده چې له حکومت سره کښېني، مثلا د ښه حکومتولي په طرف باندې بحث وشي، یا موږ څنګه کولی شو چې د اړیکې نورې هم غښتړي کړو، کوم خنډونه دي، ولې موږ تر اوسه پورې نه دي توانېدلي چې دا خنډونه مثلا له مخې څخه لرې شي، څنګه موږ کولی شو چې مثلا له نړیوالو سره ښې اړیکې ولرو، او د افغانستان لومړیتوبونه د حکومت لخوا کومه دي، دی څنګه کولی شي چې له موږ سره مثلا مرستې وکړي، خصوصا په انکشافي برخه کې ټولې هغه پروژې اوس ولاړې دي، مثلا د انکشافي پروژې چې د سړکونو جوړولو یا د کلینیکونو جوړولو یا نورې داسې غښتلې پیاوړې پروژې وي چې د ملګرو ملتونو لخوا ترسره کېدل، دا ټول اوس ولاړ دي. صرف دې ټول تاکید په بشري مرستو باندې کړی چې هغه هم کفایت نه کوي. تاسو نن ورځ کې ولاړ شئ دا سایتونه ته چیرې چې مرستې ورسره کوي، په سلهاوو نفر ولاړ دي، بیروبار ده، رش ده، کیدای شي ځینو ته ورسیږي، کیدای شي ځینو ته ونه رسیږي، یعنې هغه هم له ستونزو ناخوالو سره مخامخ ده. ولې دا ټول مسایل چې مثلا نن ورځ ولس ورسره مخامخ ده، دا ټول د خبرو اترو له لارې حل کیږي. خو ښه خبره دا ده چې حکومت هم خصوصا د بهرنیو چارو وزارت د ملګرو ملتونو له استازو سره خبرې وکړي او هغو ته اعتماد ورکړي. تر اوسه خو یعنې دا د اعتماد فضا پیاوړې شوې هم نه ده. نو ښه خبره ده چې دا پیاوړې شي، بحث ورباندې وشي، او هغه لومړیتوبونه هم مثلا په پام کې ونیول شي. نور دغه نور مسایل چې ما ورته اشاره وکړه، د جنکیانو مکتب ده چې دغسې ډېر یعنې تاکید ورباندې کېږي د نړیوالو خوا. تر څو چې موږ مثلا د جنکیانو مکتب خلاص نه شي، زه فکر نه کوم چې موږ بل دغه ډیفاکټو حالت سیوس قرار لرو، رسمي دریس خپل کړو چې هغه د جوري ورته وایي. نو دغه حالت به ادامه پیدا کوي، او که اقتصادي مشکلات لا اوس هم شتون لري، دا په دې خاطر چې اوس هم تعزیرات په موږ باندې لګېدلې دي. نو ښه خبره دا ده چې دا موږ ولاړ سو د تعامل طرف ته، تر دې چې موږ ځو د تقابل طرف ته. بل په دغه غوتنو کې او په دغه شرایطو کې چې د نړیوال لوري مطرح شي، دي کومې سره کرښه کېدلی شي د نړیوالو لپاره؟ د نړیوالو اخبار خصوصا که د ملل متحد له هغه څخه ووایي چې دغه د بشر حقوق ډېر تاکید ورباندې، لکه مخکې مې چې ویلي چې دغه څلور مسایل دي. ولې په داخل د افغان د بشر حقوق کې بیا دا زده کړې هم راځي چې باید یو خوندي چاپېریال د هر وګړي لپاره مساعد شي، تر څو هر څوک وکولی شي چې هغه خپل مشروع حق چې هغه زده کړې دي هغه په یو ښه چاپېریال کې ترسره کړي. نو تر شپږم صنف پورې خو دا کوم مشکل نشته. له هغه پورته چې هم د اسلامي امارت کېدای شي یو دوه هفتې مخکې ما اوریدل چې کمیسون ورباندې ایجادېږي، تر څو دې مسلې ته هم د حل لاره پیدا کړي، چې دا یو ښه زیری دی. ځکه پس له نوم میاستو موږ ځو بیا یو کمیسون دایره وو، او له هغه وروسته هم مثلا ملګر ملتونو ډېر تاکید ورباندې کوي، اتحادي اروپا ورباندې ډېر تاکید کوي، د امریکا هغه ځانګړی استازی ورباندې تاکید کوي، او په داخل د افغانستان کې هم ولس هم دا غواړي چې باید مکتبونه خلاص شي، او هغه خوندي چاپېریال ورته رامنځته شي، تر څو زموږ خوندي وکولی شي چې ولاړ شي خپلې زده کړې وکړي. او په دې رقم سره چې مثلا موږ له زده کړو دی محرومه وو، دلته نړیوال هم فشارونه په موږ باندې زیاتوي، دا په دې معنی ده چې موږ د تعامل طرف ته نه ځو، د تقابل طرف ته ځو. بیا هڅه کېږي چې کېدای شي په ځینو موارد کې همدې ډول سره وي چې اسلامي امارت د سیاسي انزوا خواته ولاړ شي، نو موږ باید داسې پرېکړې ونه کړو چې مثلا ټکار خواته ولاړ شو. تاسو وګورئ چې نن ورځ نړۍ یو کلی دی، او افغانستان د دې کلي یو جز دی، یو کور دی. نو ته څنګه کولی شي چې دا باید وڅېړل شي، موږ څنګه کولی شو مثلا دغه نورو کوم کورونه چې په دې کلي کې دي له هغو سره څنګه ارتباطات قایمولی شو. حال دا چې مثلا مخکې دا درې څلوېښت کاله کېږي چې زموږ په کورنیو چارو کې مداخله کېږي، دا ټول په هغه صورت کې کېږي چې موږ باید لومړیتوبونه وسنجوو، او په ملي ستراتیژي باندې کار وکړو. څنګه موږ کولی شو چې مثلا اقتصاد مو پیاوړی کړو، څنګه کولی شو ځوانانو ته د کار زمینه برابره کړو، څنګه کولی شو چې نړیوالو سره ښه تعامل ته ولاړ شو، څنګه کولی شو چې زموږ ملي او اسلامي ارزښتونه مثلا هغه خوندي وساتو. دا په هغه صورت کې کېږي چې موږ دغه لپاره یو طرحه، یو پلان، یو برنامه ولرو. نو تر څو پورې چې دغه مسایلو باندې بحث نه وي شوی، ورته د حل لاره نه وي سنجول شوې، متاسفانه وایم چې موږ نشو کولای چې د تعامل طرف ته ولاړ شو. بله، بیا بل بس بیا د نړیوالو لپاره فکر نه کوم چې دلته په افغانستان کې د بشر حقونو، د ښځو حقوق، یا دغه د ښوونځیو د تړل پاتې کېدو عوامل ورته پیدا شي چې درې اختیم دوی پر دغه برخه کې ډېر زیات ټینګار لري چې حتمي ضروري باید دغه مسئلې ته توجه شي. هغوی لپاره سره کرښه یوازې همه شمول حکومت کېدلی شي، همه شمول حکومت کې د نړیوالو کوم اهداف شته چې هغوی دلته همه شمول حکومت جوړول خپل ځان لپاره سره کرښه یاده کړې ده؟
خم وس لکه مخ میچو ویل ستا هم شمول په سم معنا باندې که تاسو مثلا د اسلامي امارت لیدلوري څخه وګوري اسلامي امارت تاکید ور باندې کوي چې هم شمول ده نړیوال پټوله کې ورته وایي هم شمول نه ده د ماکیاولی شاګردان یا هغه تیر شوي ازمول شوي شاګردان یا دغه د لیدلوري هغه کوم شاګردان چې اوس هم په بهر کې په کمین کې ناست دي هغه وایي هم شمول نه ده ځکه زه په چوکۍ کې نه یم ناست نو ماته باید قدرت راسي ماته باید زری موټر راسي ماته مثلا کورونا راکړل سي یعنی په ټولو کې زه کله چې زه په قدرت کې وم بیا هم شمول ده زه په قدرت کې نه وم بیا هم شمول نه ده نو دغه ته باید دغه د باس ور باندې اوسي یو واضح تعریف ور باندې اوسي چې هم شمول څه معنی هم شمول دا مهم ده چې ولس څه غواړي دی ولس د پلاوه هم شمول په څه معنی اصل ماته هم شمول تاسو ته میډیا ګروپ ته نورو مدني کوم فعالین سي دي غوته هم شمول په دې معنی چې هر کادری ځوان د هر قوم څخه وي کاغه د پښتون وی تاجک وی ازبک وی هزاره وی هغه باید خپل ځان په سیاسي جوړه کې وویني او دغه مسلک سره سم باید په هر اداره کې غته کار ورکول سي زکه ما بار بار وی دي چې دته ټول ځوانان هم د سينو چې مثلا د وطن خرڅ کړي د ماملې کړي خدای نه خواسته د بهرنۍ او استخبارات سره لاس لري دته ډېر د ځوانان دی په دې وطن په دې خاور زمو په ملي او اسلامي ارزښتونو باندې مینان دي ولنن ورځغه به سنوشت پاتې دي یوه څه مثلا خاص نه ده سوي حال دا چې هغه مسلک لري تعهد بلري لوړ زده کړې به کړې وي او په ټوله کې په نهایت کې هغه هم بیا مجبور کیږي مثلا هیواد پرې دي ځکه د کار باندې زمينه باندې ورته مسایدا نو ښه خبره ده چې د بیلابیلو قومونو څخه هغه وړ کسان د غول مسلک سره سم تخنیکی کسان یو ته ځای ورکول سي په حکومت او په اداره کې او لږ څه وغوښتل سي دغه هم شمول ده دا سي مثلا او نړیوال ته هم وویل شي چې دغه کسان دي تجربه لري تخصص لري توانایي لري د فلاني قوم د په حکومت کې سره شریک دي او هغه کوم چیرې سي بیا بار بار ازمویل شوی دی اوس هم دی ولس په محکمه کې ناکام پاتې دی یغه ته باید وویل شي نړیوال ته چې دغه کسان موږ په هیڅ صورت در سره نه مونږ که تاسو په موږ باندې بارکس به ضرورت اس نړیوال پر موږ خلکو باندې فشار وړي فوکس پر دغه دی چې دغه کسان دی راشي که غوی لپاره هم شمول حکومت سره کار کوي کېدلی شي د تبې اسلامي امارات لپاره دغه کسان سره کار کوي چې په صورت په نظام کې شامل نسی د دې سند چې دا واست مثلا د اسلامي امارات له خبره سره کار په ټوله کې ولس هغه نه غواړي یعنی اسلام تقریبا 15 دیرس میلیون وکایم کسلویک میلیون ولس وغواړي تاسو ولرس له هر ولس یعنی هر قوم له وګړو سره تاسو مصايبه وکي ولس نه غواړي ولس واره مخه دا سيري قي کړي دي نو بس باید دا په صورت کې کې سمون نړیوال ته وکړي چې دا دي ولس وختنه ده ولس و هغه سيري نه غواړي او وس خوشبختانه چې وایم په زینو موارد کې نړیوال هم هغه سيري پیژندل دي یعنی تریا وخت استفادې ځنې کولې امکانات ورته برابر په حکومت کې ځای ورکول وس دي سي او لکه نه چلي پرزي سي دومره یعنی په خاص ترګه باندې نو ګرځا کې په فساد کې ککړ دي دی مثلا حکومت ولې له خان سره مخامخ کړه او دی هغه کوم پیسې سي درته ورکول هغه خو ټاکس وکنه دي د دې له ټاکس چې دا پیسې مثلا د افغانستان د بیا رغون له خبر را لګد کې دي او دی هغه په چور کې مصرف کوي په غصب کې او د خپل شخصي جیبونو ډکول له خبر ځین استفاده وکړه نو نن ورځ نړیوال هم پیژندل دي شاید سي زيني هیوادونو به ډیر تاکید ور باندې کوي ول پټول کې نړیوال هغه پیژندل دي ول بیا هم مخه خبره ده چې موږ د باس طرف ته وسو د خبره تر طرف ته ولاړ سو او د افغانانو هغه واقعي غوښتنې چې دغه سيري نه غوښتل کیږي بلکې باید یو هم شمول حکومت سي د ټول په د ټول افغانستان هغه ورډ کډرونه سي دي هغه باید په سیاسي جوړه کې راسي او اسلامي امارات مثلا دغه لګورسته مخ حکومت ولی طرف ته ولاړ سو او بیا هم دغه سيري د سیمه کولای شو چې مثلا نړیوالو ته هم کوی سي دار فلانای احمد محمود په حکومت کې دی او د بیلابیلو قومونو سره ورتیا لري توانایي لري ظرفیت لري نو نړیوال ته به هم په بهانه پلاس نو ورکول کیږي ولی او که په دې ډول سره یې مثلا بیا دغه کوم کډرون چې په داخل د افغانستان کې پاتې دي یو ته د کار زمينه نه مسايد دي او هغه مثلا خپل ځای په دغه سیاسي جوړه کې نه ویني نو بیا ودا هم ولاړ سي او له هیواد سي بهر ځي بیا نړیوال هم په دې باندې فشار راولي بیا موږ نشو کولای چې مثلا د تعامل طرف ته ولاړ سو مجبور یې سي د تقابل طرف ته ځي دقیقه اوس هم دلته سمره زمينه سازي روانه ده د تقابل ته چې تقابل کې موږ د واقع شو څنګه چې سري کر خدل تریا دي شوې دي کله تقابل څخه ونو وزو ممکن ده چې تعامل ته موږ نه نشو یو شی بلم غواړم چې اضافه کوم مثلا ملکرو ملتونو ته یا مثلا نړۍ وال ته باید ورسی چې د پتیرو یو وستو کلونو کې هر ورځ بدلته سال یو نیم سال ځوانان وژل کېدل آی دی غو ویني ارزښت نه لرل معلوم درس هغه هم افغانان ویني ارزښت درلودل او بل د بشري حقوقو پایمال نو وس واغه خوندې ساتل سوي دی چې کېدای شي بزینو موارد کې بزینو پیکره منځ ته کیږي ولی هغه پیکي تاسو ګور په امریکا کې هم کیږي مثلا هغه
مکتبونو کې پیخي رامنځته کیږي ولی هغه په پیمانه چې په تیرو شلو کلونو کې مثلا ځوانان وزل کېدل هغه نسته و صرف د اقتصادي مشکلات د ځوانانو لپاره حل سي یو تل کار زمينه مسايده سي د یو غټه لاسته راوړنه د اسلامي امارت لپاره ده بل خبره ده چې د وس بس په دې باندې باید ونه شي سیستا سره کار حکومت ازما کار حکومت وس باید موږ د تعامل طرف ته ولرسو تعامل طرف په یو صورت کې موږ ځو چې کوم مشترکات موږ خپل منځ کې لرو کوم هغه شنی کار کې دي چې مثلا دواړه جانبین باندې توافق کولای شي تر دې چې موږ اول چې کله دا مسایل وڅېړل سو بیا که هغه سری کار کې هغه هم مرتویل شي چې په نهایت کې دغه زموږ لپاره سری کار کې دي چې مثلا هغه افغانیت دی اسلامیت دی او زموږ په کورنیو چارو کې عدم مداخله ده خوشبختانه لکه چې فکر کوم چې تیره ورځ په تاجکستان کې هم په دې باندې ټینګار وسو چې زموږ به د افغانستان په کورنیو چارو کې به مداخله نه کوو دا یو ښه زیری ده خدای دې وکړي چې عملي ګامونه واخیستل سي ځکه په درې څلوېښتو کلو کې خو موږ ولیدل چې دوی تل زموږ په کورنیو چارو کې مداخله کړې ده او دلته یې اور ته پکی وهلی دی نو دا باید د متقابل احترام پر اساس باندې د روابط باید غښتلی سي او نړیوال ته باید دا وویل سي چې زموږ ملي ارزښتونه اسلامي ارزښتونه او همداراز از موږ په کورنوي چارو کې باید مداخله ونه شي او موږ باید د موږ لپاره د هي حکومت ولې نقصه باید تاسو وړاندې نه کړی دغه افغانان د چې باید خپل سرنوشت وټه کې سي څه ډول جوړه غواړي وس اسلامي امارات هم تاسو ویل سي فرصت مسایل دی کنه د مسایل په جرګه باندې باس کیږي د کمیسون مسله ده او چې تاسو دا بل د سیاسي دفتر چې په قطر کې ده یې هم په دې باندې ټینګار کړی هنه سقالي صاحب تیر ورځ بیا ټینګار باندې وکړي چې موږ له هند سره وړو چې تعامل ته ولاړ سو روابط ولرو چې دا ښه زیری دي دا ښې خبرې دي چې موږ یې نړیوالو ته ورکوو دا په دې معنی چې موږ ځو د تعامل طرف ته نه دی چې موږ تقابل ته بېرته راشو بلې کاهیان خدای موږ کړه داسې مسله راپېښ نه شي یو همهنګي یو همغږي په دغه برخه کې موجوده نه وي څومره سیاسي انزوا خواته موږ تللی شو یعنی که هماهنګي موجوده نه وي او په دې همدې رقم سره سي مثلا موږ روان یو او دی فاکټو حالت کې روان یو کېدای سي دا حالت تر یو کال پورې د تحمل وړ وي او ښه خبره دا ده چې په ځینو مواردو کې مثلا د بهرنیو چارو وزارت ډېر هلې ځلې هم کړې دي مثلا په غونډو مجلسونو کې هم اشتراک کړی ده ولې په ځینو مواردو کې په داخل کې موږ داسې ګامونه تر یعنې داسې حرکتونه ترسره کوو چې بیا بېرته هغه کومې هلې ځلې سي موږ کوو هغه بېرته له پامه وغورځول سي نو تر څو پورې چې ما د تاکید ورباندې وکړو یا ما بحث ورباندې کړی چې تر څو پورې چې دغه تعامل ته راسو تعامل ته په موقعي معنا سره یعنې موږ باید عملي ګامونه واخیستل سو سي دغه موږ ګامونه عملي اخیستي دي او دغه باید تاسو راسره ومنئ مثلا خوندي چاپېریال اوس په افغانستان کې مثلا امنیت فزیکي امنیت تامین دی بشري حقوق په یغه پیمانه چې په تیرو شلو کلو کې مثلا ورځ ترسره کیدو هغه به نه ترسره کیږي د جنکیانو د مکتب مسله د بحث وړ ده دا په دې معنی نه ده چې مثلا نفي شوی ده راځي بس ته دیغو د اخبار باید هر څومره چې زر کې خوندي چاپېریال ده که د نصاب مسله ده که د معاشاتو مسله ده دا دغه اخبار باید یو طرحه رامنځته سي تر څو زموږ خوندي وکولی سي بل همه شمول له اخبار باید موږ باید یو واضح تعریف پیدا کړو او په ټوله کې دغه پیغام نړیوال ته موږ ورکو چې افغانستان ستاسو ملي او یعنی ستاسو هغه ملي امنیت ته هیڅکله خطر نشي پېښولی او دا یو اطمینان ده تاسو د افغانستان د خاورې څخه به د ستاسو پر ضد هیڅکله مثلا داسې ګام وانخیستل سي چې دا یو ښه بېلګه ده چې نړیوالو ته موږ باید ورکړو مثلا دلته کوکنارو مسله ده هغه د فرمان ورباندې صادر سو ځینو موارد کې ځینې ګامونه اخیستل شوي دي چې نړیوالو اخبار هغه ډېر مهم و نو اوس ځینې نور موارد دي چې هغه دومره یعنی فرعي مسایل هم ورته ویل شو ولې تر اوسه پورې ډېر ټینګار په فرعي مسایلو باندې کې تر دې چې موږ ولاړ سو په هغه اساسي مسایلو باندې بحث وکړو دقیقا اوس لمده غلط څخه نړیوال څومره غلط استفاده کولی شي دغه کوم مسایل چې دلته مطرح کېږي اسلامي امارات لپاره دا فشار کېدلی شي که نه رښتیا هم غوښتنې دي دسم ده چې مثلا دغه د نړیوال خصوصا نړیوال دلته تقریبا شل کاله داخل و ځینې په مستقیم ډول ځینې په غیر مستقیم ډول باندې او هغوی دلته خپلې ګټې لري خپل غواړي چې خپلې ګټې په افغانستان کې وپالي نو تر څو کله چې د دې ګټې له ګواک سره مخامخ کیږي بیا دوی فشارونه هم واردوي او بېلابېلې بهانې هم د حکومت لپاره لټوي موږ باید په ټولو کې د دې هڅه او دې تلاش وکړو چې هېڅکله نړیوالو ته د پلمې یعنې په لاس کې
کې ور نکړو او یغو ته دا وویل شو چې وس یا افغانستان یو خپلواک افغانستان دی، موږ کولای شو چې له تاسو سره ښې او پیاوړي اړیکې ولرو او تاسو هم باید مجبور یاست یا زموږ په کورنیو چارو کې مداخله ونه کړئ او زموږ سره اقتصادي اړیکې وپالئ او په ځینو موارد کې مثلا سیاسي اړیکې راسره وپالئ، یو نوی فصل باید خلاص یو نوي تعاملاتو باندې بحث وشو او تاسو هم دا غواړو چې هغه ازمویل شوي چیرې چې نن ورځ د هیواد څخه بهر دي په ځینو موارد کې دغو هم ستونزې جوړې کړي دي. تاسو ګورئ دوی مظاهرې کوي، دوی مثلا هغه کوم ذهنیتونه یعنی د خارجیانو مخشوش شوي له هیواد څخه بهر، کوم مثلا د ښځو مسله ده، دوی دا نور هم پسې پراخوي او نړیوال ته دا ذهنیت ورکوي چې حکومت مخالف ته دی، هغه حال دا چې په ځینو موارد کې دوی دومره سختي نه ښیي. نو دغه څیرې چې ازمویل شوي دي دغو ته هم باید د نړیوالو څخه وغوښتل شي چې دغو ته د سیاسي فعالیت اجازه له هیواد څخه بهر ور نه کړل شي او عدم مداخله په څه معنا؟ په دې معنا هم ده چې مثلا ځینې کسان اوس هم ستاسو په هیوادونو کې اوسي، زموږ په کورنیو چارو کې یعنی دغو لاس لري په ځینو پیښو کې. نو ښه خبره دا ده چې موږ بیا هم تاکید کوو چې ډیپلوماسي ته راسو، فعال ډیپلوماسي ته تعامل ته راسو او دغه اته میاشتې یو لوی فرصت اوسي د اسلامي امارات په لاس کې ورغلی، له دغه وروسته که هر څومره زر کېږي باید دا ستونزې او ناخوالې ته د پای ټکی کېښودل شي ترڅو موږ یو پیاوړی پر ځان بسیا افغانستان ولرو. ډېره زیاته مننه ژوندی سي زرمت استرداش بسره خیر سمننه اوس هم د ماتر د مروسه خبرونو دبا هر اغلاس د خبرونو دوام ته کابل کې جوړیدونکې لوی جرګه په کوردننه د مشروعیت لپاره اړینه ده. دغه جرګې ته تمې او هیلې زیاتې دي او غوښتنه ده چې اسلامي مراد د ټولو قومونو او اقشارو استازو ته پکې ځای ورکړي. تر اوسه د دې جرګې د جوړېدو نیټه او اجنډا نه ده معلومه شوې، خو اسلامي مراد وایي چې د جرګې په طرحه کار روان دی. په کابل کې جوړیدونکې لوی جرګه په وروستیو کې د لوی جرګې د جوړولو خبره مطرح کیږي چې افغانان ورته د تمو سربیره هیلې او وړاندیزونه لري. تحلیل کوونکي یاد جوړیدونکي جرګه د داخلي ستونزو د حل لپاره اړینه بولي او ټینګار لري چې په یاد جرګه کې د هیواد شته حقیقي ستونزو په درک سره پریکړه وشي. بیلابیل دینی عالمانو او د قومي مشرانو او مخور کسان په هیواد کې دننه او بهر او په بهر کې چې کوم مخور کسان دي، پوهان، استادان او یا نور شخصیتونه چې سیاسي شهرت هم ولري، کچیرته دغه ټول راوغوښتل سي او په یوې غوښنې موضوع هغه ستونزې چې په افغانستان کې په سیاسي، اقتصادي او په ډیپلوماتیکو اړیکو کې موجودې دي د هغه په تړاو باندې خبرې وشي، زه فکر کوم چې دا به هم له یوې خوا ملي مشروعیت پیدا کړي او بل به نړیوال ارزښت پیدا کړي. غوښتنه دا ده چې اسلامي امارت دې په یاده جرګه کې د ټولو قومونو استازو، احزابو او قسمونو سیاسي څیرو او ټولو اقشارو ته برخه ورکړي تر څو د ټول ملت استازیتوب وکړی شي. او کچې ته بیا د خپلو په زړو باندې کسان وګماري، یعنی د حکومت خوښه اوسي لکه پخوا چې وه، هغه جرګې ارزښتونه د لاسه ورکړي دي که قومونه ولسونه ورکې برخه واخلي، مثلا احزاب دي، سیاسون دي، چې هغلته بحث وشي، کمیټې جوړې شي، نو هغه پایلې هم ښې به وي ځکه چې همه شمول به وي، ټول افغانان به پکې وي. اسلامي امارت تر اوسه د یادې جرګې د جوړېدو د نیټې د ګډون کوونکو اشخاصو او د بحث وړ موضوعاتو په تړاو څه نه دي ویلي، خو تاییدوي چې د جوړېدونکي ناستې په طرحه کار روان دی او تر تکمیلېدو وروسته به یې له ولس سره شریک کړي. کمیسیون سیاسي امارت اسلامي افغانستان به سرکردگی محترم مولوی عبدالکبیر معاون سیاسی ریاست الوزراء در نظر دارد تا یک مجمع افغانی را که در آن کسانی از نقاط مختلف کشور دعوت شوند فرا بخواند، اما هنوز این طرح نهایی نشده، بنابراین هنوز عنوان آن هم مشخص نیست که لوی جرگه می باشد، شورا می باشد و یا چیزی دیگری، همچنان فرمت آن هم هنوز دقیق نیست و نیز این هم هنوز معلوم نیست چه تعداد کسانی و کیها به این مجمع افغانی خواسته می شوند. باور داده چی د لوی جرګې په جوړېدو سره په کور دننه د مشروعیت لپاره لاره هواره کړي، خو تر اوسه معلومه نه ده چې د هیواد لرو سیاسي شخصیتونو ته به کې ونډه ورکړل شي او که نه. پر همدې موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره د سکایپ لارې د چارشنونکي ښاغلی ډاکټر عثمان ترکی دی. سلامونه ترکی، سبا وخت په خیر. السلام علیکم.
شپانه نه ژوند سي ترکه سباس له دې پهلو چې په افغانستان کې د لوی جرګې لپاره تابع نیول شوې ده څومره یو ښه اقدام کېدلی شي؟ دا ډېر ښه خبره ده. ښه خبره په دې باندې چې بالاخره طالبان په دې باندې قدې شوي چې د افغانستان د اوسني معزلې دپاره لویه جرګه راوغواړي، او پرته له لویې جرګې نه بل بدیل مثلا انتخابات په افغانستان کې په اوسنی شرایطو کې ګمان کوم چې مطرح نه ده، د دې دپاره چې د انتخاباتو په اړه شل شوې تقریبا 10 میلیون افغانان د افغانستان په د باندې په بهرني هیوادونو کې ژوند کوي، او له بلې خوا مونږ په افغانستان کې سیاسي ستاندارد ګوندونه چې په انتخاباتو کې ونډه واخلي نه لرو، او له بلې خوا په بشپړه توګه په سل په سلو کې امنیت هم ټینګ نه ده. نو له دې دپاره زه فکر کوم چې انتخابات یوازنی الټرنیټیو ده چې مونږ د افغانستان د اوسنۍ معضلې د حل په مقصد باید هغه ته مراجعه وکړو. خو منتها د انتخابات د لویې جرګې د تدویر په هله مخالفتونه هم شته دی. مخالفت یو مخالفت د قومي تعصب د دریز نه دی، په دې معنی چې ځینې کسان داسې فکر کوي چې لویه جرګه د افغانستان په پښتانه سیمو کې راچېژېدلې په هغه بستر کې د پښتنو د سیاسي هژمونۍ د تامین په مقصد کارول شوی. دغه استدلال بې ځایه ده، دغه بنسټ نه لري. د دې دپاره چې تقریبا 3000 کاله مخکې د افغانستان په شمال په بلخ کې یما پادشاه د لویې جرګې لخوا په پادشاهي وټاکل شو، او له بلې خوا کله چې چنګیز په 13 پیړۍ په افغانستان کې یرغل وکړ، په پروان او بامیان کې د لویې جرګې لخوا د چنګیزیانو په بلندي مقاومت وشو، او مخکې له دې نه د سکندر په بلندي په کندوز کې د لویې جرګې له لارې. په هر حال دغه مخالفت زایل نه لري او بنسټ نه لري، او په اوسنی شرایطو کې پرته د لویې جرګې نه مونږ بله چاره د اوسنۍ ستونزې د حل لپاره نه لرو. پاتې کېږي د لویې جرګې په ارتباط د هغه نوښت ترکې سه په همدې غوړ باندې چې بحث ولرو، د دې غونډې نوعیت به دلته په کور دننه څنګه وي؟ په اوسني حالات کې څه ډول یو جرګې ته ضرورت پیدا کېدلی شي چې دغه جرګه د دایره شي، او په کور دننه دغه کوم معضلات چې پیدا شوي دي ته د حل لاره پیدا شي؟ نوعیت او طرحې او نوښتونه باید په دغه غونډه کې څه وي؟ غوښتنې په دغه لویه جرګه کې په اوله درجه د یو نوی حکومت لیست جوړ شي. په دغه نوی حکومت لیست کې باید پرته د طالبانو نه غیر طالب خلک، متخصصین، اهل عرفه او مشرقي کسان ځای ولري، د دې لپاره چې د افغانستان په اوسنۍ شرایطو کې نوی موقتی دغه اوسنۍ سرپرست حکومت د نړیوالو لخوا په رسمیت نه ده پیژندل شوې، او په کور کې د ننه مشروعیت ترلاسه نه ده کړی. او یو واقعیت هم باید تاسو پام واړوئ چې طالبان د یو پارادوکس سره مخ دی. پارادوکس په دې معنا چې طالبان د دې لپاره چې د خپل مخکنۍ
ملګرو او مذهبي متحدینو پاس و احترام و درناوی و وساطی در اقوی عقاید و پر بنیاد بانده در حکومت کلنلار تثبیتوی مثلا در خزو در حقوق و پر ارتباط جنکیان و پر حساب زنی فرمانون صادروی پریکلی کوی چه دقا مخکنه متحدین خبه نشی او د طالبان و پولاند مخالف دریز او دشمنانه دریز و ندیسی دقا کار دیدی لامل کردی چه طالبان در نلیوال توران سر مشترک شبه گد شبه پیدا و نکی او در طالبان و رسمیت پیژندله هم دقا سی پتاوی قواچه ورشی وزد دورشی نو په دې حساب باندې د دې لپاره چې طالبان د اوسنۍ معضلې نه ځان لرې کړي او افغانستان د اوسنۍ ستونزې نه وژغوري یوازینۍ لاره دا ده چې طالبان باید په راتلونکې لویه جرګه کې جرایدېږي د یو نوي حکومت د جوړښت وړاندیز وکړي او له بلې خوا په لویه جرګه کې بل موضوع چې امکان لري چې مطرح شي هغه د نوي اساسي قانون تصویب او تصویب دی. د دې لپاره باید لویه جرګه د طالبانو په مرسته د طالبانو د حکومت په مرسته یو مسلکي کمیسیون چې د افغانستان د راتلونکي قانون اساسي د پاره کسان و تاکي جوړ کی او دغه کمیسیون خپل کار پیل کوي او یا دوه الټرناتیف دغه کمیسیون په وړاندې قرار لري یا مخکنه اساسي قانون چې د افغانستان نال سوا سالور شپیتم اساسی قانون دی آقا زنی تعدیلات و سر تصمیمی یا نوی اساسی قانون دی افغانستان دی پار جولوی و هر حال آقا مساوده امکان داری چه را دلون که لوی جرگه چه باید جور شی آقا تا بلندی شی آقا بله او ستاره کیسه دلته په کوردننه تاسو ملي مشروعیت اشاره درلودله چې هم اسلامي مراد دغه مشروعیت نه ترلاسه کړي کچیر لوی جرګه دایریږي دا وسمره لوی چانس وي د ملي مشروعیت ترلاسه کولو لپاره چې د خلکو رضایت او قنایت په دغه لوی جرګه کې دایریدل شي راتلل شي او اسلامي مراد سره د ملي مشروعیت په اړه باندې همکاري او مشروعیت ورته ورکول شي بله لوی جرګه که طالبان تاسو کوشش وکړي چې د لوی جرګې نه د دغه اوسنۍ سرپرست حکومت دپاره مشروعیت ترلاسه کړي زه ګمان کوم چې دغه کار امکان لري چې زمونږ ستونزې دا زیاتې کړي او د افغانستان اوسنۍ پروبلم د حل په مقصد د لوی جرګې جوړېدل هیڅ ګټه ونه کړي د دې لپاره چې داسې انتباه نورو ته ور په برخه کېږي چې اصلا طالبان د اوسنۍ حکومت چې د قدرت انحصار په لاس کې لري غواړي چې لوی جرګې نه د یو سیاسي لاسوند او افزار په توګه د خپل اوسنۍ حکومت مشروعیت ترلاسه کولو په مقصد وکاروي دغه کار د دې لامل کردی چې هم د افغانستان په دننه هم د باندې د اوسنۍ پروسې د لویې جرګې د جوړېدو په وړاندې مخالفتونه رامنځته شي او هغه مقصد چې طالبان د لوی جرګې د دایره دودو په حساب غواړي ترلاسه کړي هغه ترلاسه ونه شي نو په دې حساب که لویه جرګه دایریږي باید هغه په ترکیب کې هم په کافي اندازه پام والول شي چې نه یوازې په هغه کې طالبان بلکې د افغانستان د ټولو اقشارو استازې پکې ګډون ولري
او له بلې خوا لوی جرګه نوې حکومت ته رای اعتماد ورکي او مشروعیت ورکي. دا کار د دې لامل کېږي چې نوې حکومت ژر تر ژره هم د افغانستان په دننه مشروعیت ترلاسه کړي او هم د بهرنۍ قوتونو لخوا په رسمیت وپېژندل شي. بله، اوس په دغه برخه کې د دغه سیاسونو که څه هم ساوازې خپرې شوې دي چې ګواکې دوی به نه غواړي چې په لویه جرګه کې دوی ګډون وکړي، ښایي دلته بیا د لویې جرګې د دایرېدو هدف څه کېدلی شي؟ خپله خپله د طالبانو لپاره باید د جرګه دایره شي که نه؟ په کور دننه ټولو اقشارو ته، ټولو قومونو ته باید پکې ځای ورکړل شي تر څو د رضایت او د ملي مشروعیت سبب وګرځېږي. که چیرې ګډون نه کوي بیا فکر کوي چې مؤثره به تمامه شي که لویه جرګه وي، هر هغه نوم چې طالبان ورته ورکوي دا د مؤثریت ولري؟ زه دا څه فکر کوم که د لوی جرګې په ترکیب کې په کافي اندازه باید پام غالور شي، د دې لپاره چې یو متوازن لویه جرګه جوړ شي باید په لویه جرګه کې جنګي ډلو تپلو و ملي خائنین او مفسدین برخه وانخلي. که دغه څه وشي چې دغه کسان برخه واخلي، ځینې افغانان امکان لري چې د لویې جرګې د برخه اخیستلو نه ډډه وکړي. دغه جملې زه په خپله په دې باندې حاضر نه یم چې په لویه جرګه کې د یو جنګسالار او د یو ملي خاین په څنګ کې کښېنم. په دې حساب زه فکر کوم چې اړینه ده چې په اوسنی شرایطو کې په افغانستان کې د دې لپاره چې موږ یو محکمه دایره کړو او جنګي ډلو تپلو او ملي خائنین محکمې ته راکش کړو او بالاخره هغه کسان چې مجنون ګڼل کېږي او د محکمې نه براعت ترلاسه کړي وکولی شي په راتلونکې لویه جرګه کې ګډون وکړي. دغسې امکانات نه لرو، اما دا امکان لرو چې مثلا د مجنونینو نه یو لیست د ستره محکمې لخوا اعلان شي. ستره محکمه یا مثلا صدراعظم رئیس الوزرا کولی شي د دغه لیست له لارې هغه مجنونینو ته حق ورکړي چې ځان د لوی راتلونکې لوی جرګې د غړیتوب په مقصد نومان کړي. او په دې حساب باندې موږ کولی شو چې یو پاک او سوچه لویه جرګه چې د مشروعیت ورکولو جوګه شي په افغانستان کې جوړه کړو. دغه لویه جرګه په کافي اندازه د افغانستان د خلکو استازیتوب او نمایندګي کولی شي او ژر تر ژره امکان لري چې لویه جرګه د لویې جرګې صلاحیت او مشروعیت او کپاسیته د نړیوال ټولنې لخوا په رسمیت وپېژندل شي. او دغه لویه جرګه هغه څه چې ما مخکې اشاره وکړه، هغه حکومت ته چې رای اعتماد ورکړي، هغه حکومت هم د نړۍ په کچه په رسمیت وپېژندل شي. ترکی صاحب، دغه لویه جرګه په افغانستان کې څومره ښه مخینه درلودلی شي؟ تر څنګ یې څومره کولی شي په نړیواله او په کور دننه کچه باندې د خلکو مشروعیت او قناعت ترلاسه کړي؟ نړیوال هم تر ډېره پورې پر همدې باندې ټینګار لري چې په افغانستان کې باید مشمول حکومت رامنځته سي یا ټولو قومونو ته د ځای ورکړل شي او ټول ګډون حکومت یې رامنځته سي. څومره یو ښه بېلګه کېدلی شي، څومره یو ښه چانس کېدلی شي چې د نړیوالو رضایت او قناعت هم په دغه لویه جرګه کې ترلاسه شي؟ لویه جرګه د افغانستان په سیاسي تاریخ کې ژور ریښې لري او نه یوازې د افغانستان په دننه بلکې د باندې د نړۍ په کچه لویه جرګه د افغانستان د یو حقوقي او په عین حال سیاسي مؤسسې په عیش په رسمیت پیژندل شوې. نو په دې حساب که موږ د لویې جرګې په ترکیب کې ښه پام واړوو، ډېر امکان لري چې لویه جرګه د نړۍ په کچه د
مشروعیت د یو سرچینې په توګه په رسمیت وپیژندل شي، او د انتخاباتو د بدیل په عیش وپیژندل شي. نو په دې حساب باندې زه فکر کوم چې د لوی جرګې په ترکیب کې په کافي اندازه باید پام بالاول شي چې اهل و صالح کسان د ځینې معیارونو پر بنسټ باندې په لویه جرګه کې ګډون وکړي. مخکې له دې نه چې لویه جرګه تاییدی کې، باید مونږ د لویه جرګې د نوماندانو په اړه یو چوکاټ ولرو، یو معیار ولرو، د ځینې معیارونو پر بنسټ باندې مونږ خلکو ته، نوماندانو ته اجازه ورکړو چې ځان د لویې جرګې د غړیتوب لپاره کاندید کړي. که دغسې وشي، یعنی دغه معیار د یو اساسنامې د مخې نافذ شي، موږ کولی شو چې یو معیاري لویه جرګه ولرو چې هم د افغانستان په داخل کې هم په خارج کې د منلو ول وي او په رسمیت وپیژندل شي. تاسو کې توپیر څه کېدلای شي د دغه جرګې لاغ نورو جرګو سره چې په پخوا کې د افغانستان په تاریخ کې تر سره شوي دي؟ دا ځل به دغه جرګه څومره متفاوته وي؟ خپل سوال تکرار وکړه. دغه توپیر به سویلی نورو جرګو سره چې د افغانستان په تاریخ کې تر سره شوي ده، دا ځل کې چې دغه جرګه دایریږي څومره په یو لوی توپیر او متفاوته جرګه به وو؟ په افغانستان کې مختلف لوی جرګې دایره شوي چې مخصوصا په درې مواردو کې پریکړه صادره کړي. یو لوی جرګه چې حکومتونو ته مشروعیت ورکړي، مثلا په 1917 کال احمد شاه بابا د لوی جرګې لخوا وټاکل شو، او په 1955 کال امیر شېر علي خان د خپل واکمنۍ د مشروعیت ترلاسه کولو په مقصد دوه جرګه دایره کړه. داود خان په 1970 کال د لویې جرګې لخوا مشروعیت ترلاسه کړه، او په هماغه کال نوی اساسي قانون نافذ شو او د لویې جرګې لخوا تصویب شو. وروسته له هغه نه د کمونستانو د حکومت په وخت کې ډاکټر نجیب په 1980 کال د لویې جرګې لخوا مشروعیت ترلاسه کړ. حامد کرزی دوه وار لویه جرګه دایره کړه. په 2003 کال د لویه جرګې لخوا موقتی حکومت چې د بن د کنفرانس له لارې جوړ شوی و مشروعیت ترلاسه کړ. د بلې خوا لویه جرګه د اساسي قوانینو د تصویب او تصویب په برخه کې د افغانستان په تاریخ کې ونده. مثلا د 1983 کال لویه جرګه امان الله خان حکومت ته مشروعیت ورکړ، او په هماغه کال د افغانستان نوی اساسي قانون تصویب شو. په 1983 کال او 1985 کال د ظاهر شاه په وخت لویه جرګه د افغانستان نوی اساسي قانون تصویب کړ، او په 1980 کال د داود خان په وخت نوی اساسي قانون د لویه جرګې لخوا تصویب شو. په هر حال پرته د مشروعیت ورکولو نه لویه جرګه مختلف اساسي قانون د افغانستان په سیاسي تاریخ کې تصویب کړي او نافذ کړي دی. نو په دې حساب لویه جرګه کولای شي چې افغانستان په اوسنۍ شرایطو کې یو نوی اساسي قانون د افغانستان لپاره جوړ او نافذ کړي. پرته د دغه نه د افغانستان اساسي تاریخ مختلف لویه جرګې چې دایل شوي،
د افغانستان د بهرنی سیاست د کلنلارې په تصویب او انفاظ کې رول لوبولی. همغسې چې ټولو ته معلومه ده د افغانستان حکومتونه په لومړی او دوهم بین المللي جګړو کې غوښتل چې بېطرفي سیاست غوره کړي او د دې لپاره چې د خلکو په استازیتوب دغه بېطرفي سیاست تصویب او تایید کړي، واکمنان دې ته اړ شو چې لویه جرګه دایره کړي او لویه جرګه د افغانستان د بهرني سیاست استقامت وټاکل. نو په اوسنۍ شرایطو کې زه فکر کوم چې د افغانستان په حاله مختلف موضوعات شته دی چې موږ کولی شو دغه مختلف موضوعات په لویه جرګه کې مطرح کړو. د هغې جملې نه مثلا پرته له اساسي قانون د جوړېدو نه مثلا سوده مخکې سو میاشتې مخکې طالبان جنگي جنایت کاران او ملي خائنین عفو که مونږ په دې باندې نه پوهېږو چې طالبان د کوم صلاحیت دغه ملي جنایت کاران تر عفو لاندې د عفو فرمان لاندې افکت و بخشش کرده. من نه ترک هستم. دیگه اصلا در طالبان و اصانه و اکوانه برنه مشروعیت نلری او در ملی مسائل و فعلا باید من نه دیر زیاد تمن نه من نه جونده ایسی ترک هستم. من نه جونده ایسی وقت لری من نه د چهار و شنون که دکتر عثمان ترک و چی مگه سر بحث پرسیم را گرز و در خبرونو دوام ته د افغانستان له پټړه او د تاجکستان د ورزنی ناست پای ته رسیدلې د غونډې ګډونوالو د افغانستان په داخلي چارو کې نه لاسوهنه او د سیمې ثبات لپاره په افغانستان کې ډیکا مهم بلل دی. کارپوهان وایي په عملي توګه ګډو همکاریو ته اړتیا ده چې د افغانستان په اړه د هیوادونو ترمنځ متضادې ګټو ته یې مخنیوی وکړي. په تاجکستان کې د افغانستان په اړه جوړه شوې دوه ورځنۍ ناسته په څو مهمو ټکو پای ته رسیدلې ده. د ناستې برخوالو د افغانستان په کورنۍ چارو کې د نه لاسوهنې، افغانانو ته لومړنیو حقونو په ورکړې او د سیمې د ثبات لپاره افغانستان کې د سیاسي ټیکاو پر اړتیا خبرې اترې کړې دي. کابل د دې ناستې هرکلی کړی او خپله ژمنه یې تازه کړې چې هیڅ هیواد ته به د افغانستان له لورې زیان ونه رسیږي. د بیلګې په ډول د نړیوالو د هیوادونو د ټولو بینالمللي ټولنې دا حق ده چې باید د افغانستان خاوره د چا پر ضد ونه کارول شي او دوی باید اطمینان او ډاډ حاصل کړي. اسلامی امارات هم د خپل موقف او پالیسی له مخې ځکه ټول نړۍ هیوادونو ته اطمینان ورکوي سي د افغانستان خاوره به د کوم هیواد پر ضد نه کارول کیږي او نو به چاته اجازه ورکول کیږي چې دوی ته کوم تهدید متوجه سي. د سیمې هیوادونو د امنیت شورا سلاکاران د افغانستان او سیمې پر روان وضعیت سره راټول شي وو چې په یو شمیر مسایلو ګډ توافق ته ورسیږي او د افغانستان په اړه یو واحد دریز رامنځته شي. کارپوهان وایي راټول شوي هیوادونه یو له بل سره متضادې ګټې لري چې په عملي توګه د افغانستان او سیمې په وضعیت کې کوم اساسي بدلون نشي راوستلی چې څنګه یې تمه کیږي. جلسه امنیتی دوشنبه با اشتراک شورای مهم منطقه برگزار شده. در صورتی که اینا به تعهدات لفظیشان پابند بمانند میتونند در وضع افغانستان تاثیرگذار باشند، اما این کشورها در افغانستان منافع مختلف دارند، اهداف مختلف دارند، حتی در بعضی موارد در تضاد با هم است. بنابراین فیصله از اینا در حد یک اعلامیه و در حد یک تعهد لفظی میمانه و بالاخره هر کدام اهداف خود دنبال میکنه. د طالبانو له واک ته رسیدو وروسته په سیمه ییزه کچه د افغانستان په اړه سیاستونه بدلون کړی، خو افغانستان په تیرو نهو میاشتو کې سیمې او نړۍ سره کومه مشترکه ژبه پیدا نه کړې شوه. تحلیل کوونکي په سیمه او ګاونډ کې اوسنۍ ناستې د لویو هیوادونو یوه لوبه بولي او ټینګار لري چې اسلامي امارت دې ورته جدي پام وکړي. خو زما په خیال دا د تقابل او ټکر پر ځای د تفاهم او جوړجاړۍ لومړی ګام و چې د سیمې او نړۍ متخاصم ځواکونو په ګډه په خپل نوی او روان گیم کې ترسره کړ. زبرځواکو هر کله د نورو بربرخلیک د راکړې ورکړې لوبه کړې. خدای جل جلاله دې وکړي چې دا پلا داسې نه وي. په هر صورت طالبانو ته ښایي چې
د یو برخلیک ټاکونکي لوبې په توګه ورته متوجه اوسي. افغانانو ته لومړنی حقونه په نو ورکړې په طالبانو نړیواله نیوکه ده. طالبانو د ښځو او نجونو په زده کړو او کار بندیز لګولی دی او په دې اړه لا هم کوم میکانیزم چې طالبانو یې د جوړولو ژمنه ورکړې تر اوسه نه ده وروستی شوی. کارپوهان وایي افغانستان باید نړۍ او سیمې ته دا هر څه په ډاګه کړي تر څو سیمه افغانستان سره همغږي شي. تر ډېره بریده پورې د افغانستان کشاله کورنۍ آباد هم لري، کور دننه هم باید ورته سیاستونه په مخ کې ونیول شي. طالب چارواکي باید له پاتې نورو افغانانو سره خپلې ستونزې مسایل هغه کم کړي او حل کړي، په ځانګړې توګه د نجونو د ښوونځیو د میرمنو د ځوانانو د غیر طالبانو افغانانو ترمنځ د همغږۍ شتون او په لویه کې هغه ستونزې او کشالې چې په وروستیو کې ورته لمنه حل شوي هغه راکمول. د تاجکستان په کوربتوبه مشي د سیمې هیوادونو په کچه دغه ناسته داسې مهال جوړیږي چې یاد هیواد له تیرو لسو میاشتو را په دې خوا له افغانستان سره خپله پوله تړلې، کابل کې خپل سفارت تړلی او د افغانستان له خاورې نه د ترهګریزو ګواښونو ویره لري، خو اسلامي امارت د تاجکستان په ګډون ټولو ګاونډیانو ته ډاډ ورکړی چې افغان خاوره به یې پر ضد ونه کاریږي. د افغانستان د ګاونډیانو او سیمې له هیوادونو دا غوښتل کیږي چې د اسلامي امارت حکومت په رسمیت ومني او بیا د دې چانس ورنه کړي چې دا هیواد په جګړو او تاوتریخوالي کې ورښکیل شي. امریکا تازه ویلي چې په افغانستان کې د سو وسلوالې ډلې ملاتړ نه کوي او دلته په افغانستان کې باید دغه څلوېښت کلنه جګړه نوې پای ومومي. دا چې د امریکا په نیتونو د امریکا په اهدافو څومره باور کېدلی شي رښتیا هم افغانستان کې نور امریکا جګړه نه غواړي. پر همدغه موضوع تر سره په سټوډیو کې د پوځي چارشنونکي ښاغلی کامران امان دی. سلامونه امان صاحب، سره مشي بخیر اغلی بحث علیکم سلام امان صاحب، امریکا ویلي چې په افغانستان کې د اس وسله والې ډلې ملاتړ نه کوي. په حقیقت کې داسې څه کېدلی شي شونې ده چې امریکا د اس وسله والې ډلې فعالیت په افغانستان کې ونمني یا د ملاتړ ونه کړي؟ مخکې د تاسو سوال د جواب را درکم، زه غواړم په خپله د تاسیس د ایالات متحده د امریکا یو دوه خبرې مرور وکړم. خپل امریکا 1500 کاله مخکې څه کشف شوله د انګلیسانو لخوا نه اول تاسلی اوسیدونکي د امریکا سره پوستې دي چې هغوی په غرو په درو کې په ځنګلو کې ژوند کوو، په دښته کې څوک نه وو. کله چې امریکا کشف شوله پس لکه د انګلستان نه ایټالیا نه جرمني نه اکثریت بدماشان به قاتلین به دا به انتقالېدل جبري شکل د جزا امریکا قارې ته هلته به هغوی ځوان کوو. آهسته آهسته هغوی هلته څه کله سرنوشت ځوان شروع کوو، قتلونه سو وزل وو ټکول وو، دوی له ابتدا غله وو، دوی له ابتدا د غله قاتلی جاتے لے گلی وہ دا مگر نسل دے سے وسرا رس دلے یو استثماری مملکت تھی جو سو استثماری آپ کا فکر میں ہر شتاد دے شخص کو نوم دے امریکا ہر چاپل اور شتاد جوڑ کو بلاخر بلاخر دوی متحد سو تھی مرکزی حکومت جوڑ کر نو دے امریکہ کم اخلاق تصورو او سنگ ایجاد سو ہے دا اول امریکہ دوی یو ملی لباس نہ لری طول دنیا لری او دوی ملی لباس نه لري، دوی ملی غذا نه لري، دوی فرهنګ کلتور مشترک نشته امریکا کې، هیڅ وجود نه لري امریکا کې کلتور فرهنګ. یو څوک ماته وایي ځکه کلتور دا فرهنګ د امریکایانو ده. دا نه فکر دوه دوه نیم سوه ملکونه د دنیا سره د ټول سوي دي هر چا خپل فرهنګ کلتور مخته روان دي. دوی ځان د سیاست غوره کړی څه د جبر او د زور دا دو پنځوس شتاتونه دوی متحد کړي په زور باندې دغه نن وغواړي خلک هلته تجزیه کیږي او انشاءالله تجزیه به سي. امریکا ډېر زر نو نږدې کلونو کې به دا تجزیه سي او له منځه ځي دا استثماري مل. د دوی باندې هېڅ لحظه اعتبار نشته. دوی د 2018 قرن شروع تر دغه 2022 کاله پورې څه د 2022 قرن پورې دوی معمولا پر جهان باندې دوی تاسوونه کړی دي، استثمار کړی ده، خصوصا افریقایي ملکونه استثمار کوه. دوی په هیڅ کلمه باندې اعتبار نشته. زه باور نه لرم نو زه وایم ظفر نه به اونسو څه خدای وکړي دا کار وکړي. خو دوی غواړي چې که آینده ده د چې کېږي ګویا دا مونږ نه دي کړي، دا مونږ نه دي کړي. ولې من د افغانستان خلکو ته امارات اسلامي ته وزارت دفاع ته او کشفي ارګانو ته دا پکار ده څه باید دوی ساده فکرونه کې دا موضوعات دوی باید بیداره اوسي، ویښ باید اوسي، خپل سرحدات ته خصوصا ویښ اوسي. زمونږ مسله ډلې د داخل د افغانستان نیسي، فضا ته دې متوجه اوسي، د پردیو تیاري راکته نیسي، غرونو دښتو کې نفر مونده دسان نه کي.
دغه مسله د ډیر متوجه وسی ما وړاندیز په صفت د نظامی وزارت دفاع ته حسین کشمیر ورګانو ته دې د ډیر زیات متوجه وسی امریکا ما ته پړل افغانستان کې امریکایان خپله شرمېدلې دي خدای وهلې دي شل کاله جګړه وکړه دلته هېڅ شی د 19 کال چې طرفدار په افغانستان کې دوی نه لري غیر هغه دوه پاسپورټ چې دوی سره راغلي وو او دوی سره بیا تعلق سمن ته لاړه نو په دې خاطر باندې دوی غواړي چې دغه څنګه دغه انتقام جوړي د افغانستان نه وکړي دوی هر رئیس جمهور په خوانی چې جګیږي کانفرنس ورکی د افغانستان په مورد کې اتمن یو بګی څو ولې موږ دونه پیسې د مصرف کړو نتیجه د موږ ګټه شي نو په دې خاطر زه باور نه کوم دوی غواړي چې افغانستان کې بیا یو دفعه ډلې ټپلې پیدا کړي یا خارجي یا داخلي او غواړي دغه ملت بیچاره بیا مواجه کړي داخلي جګړو ته او زه امیدوارم چې دغه د ملت متحد شي د افغانستان خلک ته هر وګړي نه پوښتنه کوي د جنگ نه ستړي شوي دي د مرګ نه ستړي شوي دي د خادرو نه ستړي شوي دي د خپل دولت د لاس ورکولو ستړي شوي دي خپل پلرو نو په دې خاطر امیدوارم دوی متحد شي او د دښمنو استقبالي کړو د وګونې نشي نن امارات اسلامي باید موږ حمایت وو او امارات اسلامي اتمی موږ ته خپل حقوق راکوي که ښځه ده که نر ده او که نه راکوي موږ ته غواړو موږ ته غواړو دا مجبور ده حکومت ته د ملت غږ باید واوري او حکومت د ملت د ملت د حکومت ده نو زه امیدوارم چې دې ته امیدواري لرو انشاءالله ټول به ورځ په ورځ ښه شي شرایط اساس دي 40 کاله جګړه په افغانستان کې تېره شوې ده طبیعي څه ناخواله به پکې موجودې کمبوتاد پکې موجودې خو لږه به یې تنده به کې تاسو د دویمې نړیوالې جګړې تاریخ کې ولولئ چې په پس له جنګ چې 1950 کال کې جنګ ختم شو هر انسانانو غوښه کړلې سوریه کې نه کاله جنګ وو پلرونه جیب سو خپل اولادونه په اوبو کې جوش کړو وخې وکړ ځان ته نجات ورکړ مخالف نفر جیب سو د بشر اسد عسکري چې خېډه چاپوي وځو خېډه چې رڼې ورته وخوړه دا فلمونه ستدي اما الحمدلله د کلتور فرهنګ او حقیقي اسلامیت څخه موږ وایو او حقیقي افغانان ته مسلمانان دي الحمدلله یو رحم ترهم پکې وو چې موږ په درې چلې کار جګړو کې موږ د څه وهاو شد دروسه په افغانستان کې نه دي درته انسان دي انسان وکي وکړي یا د انسان وړه او باسه وکي وکړي ته د اندازې پورې تاسو باټ د دښمنۍ نه وکړي نتیجه یې دغه چې ګورو سنن مسالې ملي ده یا عافی عمومي ده منګ جلالان په خوانی ګرځي موینان په خوانی ګرځي وزیران په خوانی ګرځي امجه کابل کې زی وینم زکه تبلیغ نکو نو خبرته د اولوی لسراونو د خدای نصرت مونته هم امارات اسلامي ته هم د افغانستان ملت ته موږ په خوان چې ویل څنګه غوړو جنگ نور نه وایو هم صاحب دغه لمړی ځل نه د چې مثلا امریکا دی وای چې په افغانستان کې د وسل وال ډلو ملاتړ کوي تر دې وړاندې بیلا بیلې ګنګوسي بیلا بیلې اوازې خبرې شې دي چې ولی بیت افغانستان څخه وتلی وای ول په افغانستان کې خپل وسایل پرې خوایي دغه سمسه د امریکا لور ډیر زیات مطرح شوه دي امریکا څومره پخیمانه ده په خپل دغه ماموریت په افغانستان کې یو پخیمانتي بل طرف ته څومره په دې باندې پخیمانه شوه چې افغانستان څخه وتی لیدي یو خدا پخیمانی و چې دوی شل کاله جګړه وکړه او د ملت په زور باندې د الله پاپ نصرت باندې دوی په پنجاودو تاریخ به پیرور تاریخ په میلیارډونو کانټینرونو ډالرو سره دوی خدای او شرمول د خپل مزدور سره د خپل د پاسپورت او سره سره غړي به تراله دلته نور ملت هم ځان سره بدنامه کړل د ملي ملتي تعصبات او چول لساني او چول مذهبي او چول دا ټول مسائل د سکرټ څخه بس یو بل سره په غوږ باندې ناشو په ماشه باندې دا به خدای ماکړه په هیمانه خدونه په هیمانه دي چې هیڅ حد اندازه نه لري دوی آرام پاتې وو چې هم شل کاله جګړه وکړه یو قدم مخته لاړ نه شو حتی یو مخالف نفر مون سره کې نه نسته مون تسلیمي گو ګوري نتیجه تا بل اخر مجبور شو چې مراجعه وکړي سیاسي دفتر د امارات کلاسي او دوی سره جرګه شروع سي او تل اسمه استه سوال د جرګه روانه د امریکا سره بل اخر دا خبره وه چې بل څه امریکا له افغانستان بدون د قید او شرط نه دی ووځي دا وړاندیزونه د امارات اسلامي وو او څو نو موږ به تر اخرین فرد پورې به جنگي وو تر اخرین مسلمان د افغانستان به جنگي وو تر اوسه موږ تک پر آزاد وو نتیجه ملت ته معلوم شوه بل اوس بیا هم اما سیب سمره پم دغه لټه کې دي چې په افغانستان کې د جګړه یو ډول نه یو ډول جګړه دی پلشي هغه د نور وسلوالو ډلو لاري بیا خپل په کوردنه د افغانستان د خلکو خپل منځي جګړو لکبل بي خو امریکا غوړ چې په افغانستان کې جګړه پلشي من ته جوړل د 2011 کال کله چې مجاهدین افغانستان دراغله ماکته شورا راغله بیا بل ماکته د وساره باندې شورا راغله هم زمان دغه جګړه شروع شوه د بیرونی خلکو لاسه څه ته په قدرت کې نه او ته په قدرت کې نه ته په تو نه ته تاجک ته تاک جات جات کړي تاکم جات کړي
اول خود کی افغانستان د ازادي د دشمنو دی بنه تنظیم منتنه جوړول اپ ایران کې هم دی امریکا جوړ کړ کدوې من د دشمن د سولې د افغانستان واقع د روس په زد ودل د منته وو تنظیم په پاکستان خو یو اسلام ده یو قانون ده یو شریعت ده یو قران ده نو ولې بیا موږ د مشخص رهبران جوړ کړو ولې مشخص ډلې ګروپونه موږ جوړ کړو دا په دغه په خاطر ته بل تجاوز په افغانستان کله چې دوی داخلي جګړه شروع کړه او پنځه کاله د جګړې دوام وکړ چې هر فرد هغه وخت ویډیوګان راوباسي د دوه نوي کال د 2002 کال چې هر ښځه ورته ملاله متحده امریکا مداخله وکړي بلاخره مداخله وکړه مداخله یې دغه وخت دغه بلاخره راغله افغانستان اشغال کړ په نامه د تروریزم په نامه د دو د دو شل کاله جګړه وکړه دوی خپل مخې رسه اسلام اوسې د چین په ضد د روس په ضد منځنۍ آسیا په خاطر باندې وسم غواړي چې روس سره تشنج لري چین سره تشنج لري دغه حاکمه نقطه د منطقه کې د افغانستان میږي دغه غواړي چې بیا چې دا ګروپونه را پیدا کړي په نامه د داعش په نامه د هغه او دغه چې بلاخره د جګړه شروع شي او جګړه کې بیا امریکا او سمون ناګوزرې شو زمون لار سوال چې موږ هغه مهمات پاتې دي موږ سره پښتو سره لاګانې پاتې موږ هغه د موږ په ضد استعمال نشي موږ یې په خاطر مجبور افغانستان د بیا او حمله پیوکو نو زه دا چلونه دې موږ ته معلوم دي د امریکا ان شاء الله دا چلو کوو چې کامیاب نشي د افغانستان خلک ولست کول زو کیریږي نن زموږ ماشوم هم پیږي د امریکا په باندې باور نه کوي امریکا څو مخه سیاست لري موږ په خوان ویلي وسم وای امریکا یو ظالم مرد ده هغه د کافر نه کافر تر ده نه ظالم نه ظالم تر ده نه قاتل قاتل تر ده هغه صرف د خپل منافع په خاطر باندې خپل وزیر وزنی خپل والی وزنی خپل سفیر وزنی چې مملکت باندې تجاوز وکړي هغه منطقه ونیسي خپل ځان ته ګټه ورسوي بله اوس لکه څنګه چې تاسو د یو شمېر وسله والو ډلو د فعالیت مشاره درلوده له تازه د داعش ډله کورته ووایو دې تم ډېر زیات طلابیګري کېږي چې فعاله شوې د فعالیت ده یا د امریکا ترې اندېښمنه ده څومره دا خپله د دوی پروژه کېدلی شي څومره دا خپله د دوی کار کېدلی شي دا د دې لپاره چې په سیمې په نړۍ په افغانستان کې د ویر خپره کړي او دوی ته د زمينه سازي وشي چې یو ځل بیا دې راشي هغه وخت پروګرام کې زه د داعش په اړه وایم چې داعش چا ایجاد کړ زه مستقیم وایم دې کې يهود وو د کې خپل سعودي و د کې خپل ترکیه ده پراسکي امریکا ده کله چې عراق د امریکا له خوا اشغال شو عراق څخه کله دوی وتل اته اکثریت شو یا مزوی په قدرت ورسېدل او سنیان 10% او سنیان ټول امریکانو ځان ته ونیول په سبب د مشاور ما ترجمان او چشه او چشه خپل باډیګاردان ونیول ګاردوري ځان وروړ شرکتونه قرض جوړ کړل چې وتل ټول دوی په سلاکه په نامه د داعش د ایران د په حساب د مذهبي جنگ ته شروع شو. اما په وڅ ګورې چې په عراق هر ورځ د شیعه په منطقه کې څو ځوان غاړې انفجارات او د سنی په منطقه کې هم انفجارات وو. یعنی معلوم مرو دا څوک خو دا کېدل د تروسي ډارو لپاره چې خپل روزل شوی خارج پانه. یا خپل د وطن خلک قرچي خلک دا کارونه کول. ترغو د جنگ ګورې عراق ډېر خوښانه کارونه وکړ. اما غ سنی دا اما غ شیعه ال تشیع دا نن متحد دی جوړ دی ا د خپل وطن به د جوړ ک اشته سره وان دی امریکا هم تقریبا مستل دی د ریس سلطې له کوم ځان کلاس کی امریکا هم پچا پچا سي امیدوار هم څه اکل منه هم زده کوم دا سه نو خورده ماته ورکړه نه په دغه زمينه مساعده نه کو د نورو پر دې ګروپونو له خوا نه چې زمنګ وطن نه امن کی او امریکا د کوم باندې پیدا سي او بیا رسېدل تر دوهمه جبهه د روس په ضد یا د چین په ضد په افغانستان کې بیا ایجاد کی دوی ډیر بکه مان دي په خوانه رئیس جمهور ترامپ وای چې افغانستان نو ولې بایدن وو دوی باید باګرام ساتل وای تا په باګرام ته نه ځان افغانستان نه ساتل شو تا ول د افغانستان خلک ته نظر ته نه نیول فکر هم په دې موضوع نه کول نه دوی ماته خپل سره چې ماته خپل دوی وزیر د پاد دوی د درستی دوی سنا ما د ټول طرفونو وکړه چې موږ ماته خپل امریکا افغانستان کې ماته خپل نور دای جوړت نشي کولای او څه کول هم سی وقته دغه څه باز مغرزه او تورستی ډاره کا افغانستان درا داخل سي مخفي شکل باندې او د دغه شروع کې نامني راولي او دا یو باندې کوي چې د ځان د ډول کې هغه ته بل سالويخ کلن جګړې ته اشاره درلودل د چنور بیت په افغانستان کې د سالويخ کلن ادریس سالويخ کلن جګړې خاط په افغانستان ته څنګه ممکن ده په دې سره چې د لاهه م د سیمې استخبارات په دې لټه کې چې په افغانستان کې د جګړه جاری وساتل سي بیا د امریکا دغه بحث مطرح کوي چې په افغانستان کې دغه جګړه ختم شي زه تاسو ته یو مثال ورکوم دغه میدان د زدي وطن درې ورځې مخکې اعلان نه کړل چې د نړۍ خلک هم کې ځانونه چلته دایي شامل کړي چې اوسو
پنځه سوه نفر پورې شهادت ورسېدل، ټول همدوی په ټوپکو وویشتل، ټول په سر لګېدلي وو، ټول د اوبو په سر لګېدلي وو، ټول له شا لګېدلي وو، یو دوه بمونه واړه انفجار وکړه، دوی جدي ماشینداران یې ناست کړل او ټول افغانان یې وویشتل. دوی نور طاقت نشو درلودلی چې دا نور افغانان انتقال کړي. بانه یې داعش شو، انفجار وکړه او د بې ګناه خلک یې کورې بمبار کړي، وویشته ماشومان یې اوولس نفره پکې فامیل له منځه لاړه. نو تر اوسه هغه رحمت د تاوان لري نه ده ورکړی ده. یعنې هغه دوسیان له جریان لري روانه ده. امیدوارم چې امارات اسلامي هغه دوسیه تازه کړي په امریکا باندې، او دا باید په ثبوت ورسېږي دوی جنایت کړی په افغانستان کې. نو په هغه خاطر باندې دوی اوس دغه شی نه مني. دوی سرخوا خلک نه دي، دوی استثمارګر مملکت ده. دوی هیڅ وخت په افغانانو وړه در نه کوي، او وړه در نه ده کړی، او پاسې به بیخي نه کوي. د شل کلو کې دوی دلته تلفات ورکړي، دوی دلته ضایعات لري، دوی دلته ماته خوړلې ده. تاریخ یې په صفر سره ضرب شو، دوی تاریخ وشرمېده. آینده د امریکا حکومت اوتوریته په جهان په سطح همدا خپل نږدې دوستانه کې له منځه لاړه. په دغه دلیل باندې لاړه اوکراین کې جنګ شروع کړه، خپل لاسپوڅو ته یو طرز شروع کړه جنګ. دغه مسایل دي چې نن امریکا غواړي چې بیا یو څوګوز غواړي. د دوی اقتصاد صفر سره ضرب شوی د امریکا. د امریکا تولیدي مسایل هیڅوک دنیا کې نه اخلي، په درد نه لګېږي. ماته یو شی په افغانستان کې روښ زیاد امریکایي تولید ده، نهشته چې غیر تولید د سلاده. او دوی مجبور مقرر د هر نقطه د جهان کې دوی که وغواړي نه غواړي جنگ به شروع شي. اوالته ګورې کم پوچای در په دره کړه، لاوس یې در په دره کړه، ویتنام یې در په دره کړه، په شپېتم د شپېتم و اویاون کالا پورې همداسې لیبیا یې در په دره کړه، ګوره افغانستان داسې که عراق نویم کال جګړه یې شروع کړه، په سوریه باندې ګوره په 2014 کال کې جګړه شروع، نهم کال کې جګړه شروع کړه. دا خو عادي خبر نه دی. دوی به قصه لاغانې خپل خرڅوي، په سعودیه سلا خرچی و ایران دی وهی، په یهودانه خرچی و تا ایران پر راکټ وړي. ایران د وسه تر راکټ روکه انداخ تو کڅ دی وډا چې بودی باندې سلاګان په عربي مکونه باندې خرچی. اوس په اروپا کې جګ شروع کواله، روس ټول اروپا نشي او هغه وکي دا سلاګان معنی واخلې. اره د فای راکټونو واخلې، تیاری واخلې، او روس په ایران کې زه اوکراین اشغالوم نه، زه اوکراین خالي سلا کوم. یو رئیس جمهور دی، مملکت، پارلمان، په خارجي سیاست کې رسمی ملل متحد وایي چې زه اشغال نه کوم اوکراین، نه نیسم، زه اوکراین خالي سلا کوم. د فاشستانو نه او دوی سلاګانې او دوی هغه سلاګانې سبا آینده موږ ته قطر لري، موږ یې خالي سلا کوو. نور د ځوان کې جغرافیه زما په کار نه ده. نو بیا امریکا وایي اروپایان باندې سلاګانې خرڅوي، خپل بزنس کې خپل ځوان ته ادامه ورکوي. وایي امریکا بل کرختم امریکا ته په افغانستان کې د جګړې ختم غوښتلې، غوښتل چې په افغانستان په امن کې پاتې شي. شل کال د څه لپاره وجنګېدل؟ زه همدا وایم کنه. دوی هیڅ وخت سوله چیرته نه غواړي. دا فقط بیچارهګان افغانستان خلکو ته امیدواري پیدا کړي، هغه څوک چې لکه موږ باندې چې واقعا د سوله تیږي یاستو، او موږ سخت ورته ضرورت لرو. لکه اکسیجن باندې موږ دغه څلوېښت کاله که مغزو کې غیر انفجار او انتحار او خپلو خپلوانو وزلو بمبار، یعنې دې نه بل شی موږ نه دي مغزو کې پاتې. آرامش موږ نه لرو. نو په دې خاطر باید آرامش پیدا کړم. هر څه ته اوس امان څه پورستی کې څنګه کولای شي د امریکا له داسې شوم اهداف څخه ځان وساتو، او دلته په افغانستان کې د نړیوالې جګړې او د کورنیو جګړو مخنیوی دی وکړو؟ زه موږ دې ته یو لار کولای شو چې موږ د ګاونډیان اول مطمئن سي، روسان مطمئن سي، چینایان مطمئن سي، ایران مطمئن سي، تاجکستان، پاکستان دا ټول مطمئن سي. دیونه په دې خاطر باید موږ عاجل د موږ حکومت څخه په هر قیمت باید په رسمیت وپېژندل شي. کومې بانې چې د اروپایانو دي هغه باید موږ د هغوی خولې ور پټې کړو، ور وې تړو. او کومه ګاونډیان چې به موږ انتقامي چې عامه شمول حکومت، عامه شمول حکومت ما تېره باس کې هغه وړاندیز وکړ چې عامه شمول په دې معنا نه چې ماته احمد محمود چې شل کاله خیانت کړی هغه بیا ماته راولي. هغه ملت نه مني، امارات هم مني. امارات خپل اصول تر لاسه ورکړي چې دغه حکومت نه څوک دوی سره اوسي. نو زه فکر کوم چې حکومت د بخښ خلک مو شي، زه نه پېژنم ټول، خو چې اکثره د پېژنم ټول خاینین وو، وطن فروشان وو، قاتلین وو، او د افغانستان د خلکو په وینو باندې لاسونه او پښې سرې دي، او د افغانستان د خلکو باندې ظلمونه کړي، غصب مځکې غصب کړي دي، قاچاق یې کړی ده، او رشوتونه یې خوړلي دي. څه هر خوا د وړ یو دوسیه هغوی لري. زه وایم چې فقط د عامه شمول حکومت وړاندیز د خارجیان همدا ده، بې طرفه ملکونو چې تا اصلاً غواړي هغوی افغانستان ته سوله تامین شي، هغه وایي چې بې طرف انسانان د مقرر شي، یو تعداد، یعنی مشترک حکومت جوړ شي. یو خو امارات اسلامي غړي دي که نه،
چې دا ټول په دې حکومت کې دوی یو تعداد وزیران دي مسلکي مسلکي خو امارات هم لري مسلکي کسان دي څو چې دوی ته کار وکولی شي بے طرف چې د هېڅ تنظیم د هېڅ ګروپ پورې تعلق نه لري او د اماراتو زیات نه لري هغه راولې مقرر کړي چې حکومت هم شمول جوړ شي. ډېره زیاته مننه شوم د سیمان صاحب دا چې واسطه راغلی. مننه. د پوزي چارشنو کې ښاغلی کامران امانو چې موږ سر بس خوړ سم دمه اتر د مې وروسته خبرونو دوام. ستړمشي د خبرونو دوام ته خرغلس د ملګرو ملتونو پر غوښتنه او نیوکو چپتیا روان وضعیت لا پسې سختولی شي باورونه ده چې اسلامي امارات د ملګرو ملتونو وروستیو غوښتنو ته معقول ځوابونه وایي او روان وضعیت یې نور نه کړکېچن کوي. اسلامي امارات وایي روان سیاست یې متوازن دی او د هغو ګټو له مخې دی چې دوی لري. ملګری ملتونه او نړیوال د افغانستان د خلکو او اوسني وضعیت په تړه وخت نا وخت اندېښنې څرګندوي چې د کارپوهانو په خبره اسلامي امارات یې پر وړاندې غلی دی. کارپوهان وایي که د ملګرو ملتونو او نړیوالو غوښتنو او خبرداری او ته اسلامي امارات معقول ځوابونه ونه وایي او د حل تر څنګ یې ملي ګامونه پورته نه کړي روان وضعیت لا پسې سختېدای شي. دا د افغانستان ملي منافع وایي که چیرې موږ د نړۍ سره د نړۍ ژبه پیدا نه کړو او ورو ورو افغانستان انزوا خواته ځي او دغه انزوا تر ټولو د مخه د اوسنۍ نظام لپاره یو ستر ګواښ ګرځېدلی شي. د کارپوهانو باور دا چې د اوسنۍ وضعیت د ښه او بیرته عادي کولو لپاره د اسلامي امارت د نړیوالو او ملګرو ملتونو هغو غوښتنو ته مثبت ځواب وایي چې افغانستان ورسره له سیاسي او اقتصادي انزوا راوتلی شي. باورونه دا دي چې د ښځو د کار، انجنونو د زده کړو او د ملت نورې غوښتنې معقولې دي او اسلامي امارت مسؤلیت لري چې د دایمي ثبات او د افغانستان ښه راتلونکي لپاره له نړیوالو سره ومني. دولت ته پکار ده چې غوښتنې ته باید مثبت ځواب ووایي، هغه غوښتنې چې د ولس غوښتنې هم دي. مثلا د مکتب خلاصون په اکله، مثلا د حقوق بشر په اکله، یا مثلا د ښځو د کار په اکله، دا هغه شیان دي چې هم د ولس غوښتنې دي هم د ملګرو ملتونو او نور بینالمللي سازمانونو غوښتنې دي. زما په باور باندې هغه مسایل چې طالبان یې د نړۍ سره د فشار او یا د معاملې یا د مذاکراتو په موخه باندې ژوندی ساتي، همدغه مسایل د طالبانو یا د سرپرست حکومت د مزید تجرید لامل کېدلی شي. امید دا دی چې واقعیتونو سره په نظر کې نیولو سره او د افغانستان د اولویتونو په نظر کې نیولو سره د وسنۍ حکومت یا سرپرست حکومت هغه پالیسی غوره کړي چې افغانستان د وسنۍ تجریدي حالت څخه راووباسي. خو اسلامي امارت وایي روان سیاست نړۍ او نړیوالو سره متوازن دی او د بشر حقوقو په تړاو د نړیوالو په ځانګړي توګه د ملګرو ملتونو اندېښنې بې ځایه دي او په خبره سیاستونه د خپل ملي او دینی ګټو سره سم روان دي. خو اسلامي امارت یو متوازن سیاست او یو سنجیده پالیسی مخې ته وړي چې هم د نړیوالو سره پر بینالمللي نورمونو او معیارونو برابر تګ وسي او هم د خپل هیواد ملي منافع او کوم مانوي او اسلامي ارزښتونه سي دي ملت قرباني د غوی لپاره وکړي د هغه حفظ. ملګری ملتونه او نړیوال سازمانونه په افغانستان کې د ښځو، انجنونو او روان بشري وضعیت په تړاو اندېښنې ښیي او له اسلامي امارت غوښتنې لري چې دغه وضعیت د دکېدو لپاره د پر هغو ژمنو ودرېږي چې له نړۍ سره شوي دي. باور دا ده که اسلامي امارت له نړۍ سره د تفاهم ژبه پیدا نه کړي، افغانستان په روان وضعیت کې پاتې کېدای او سختېدای شي. د کډوالو رسنیدونکو چارو وزارت سره د 15 میلیون ډالر په ارزښت مرسته وشوه. دغه مرسته د یوې بهرنۍ موسسې له لوري شوې او تېره ورځ په هرات ګمرک افغان لوري ته وسپارل شوه. خو د کډوالو چارو وزارت مسؤلین بیا دغه مرستې کم یادوي او له نړیوالو موسسو د نورو مرستو غوښتنه لري. یوې بهرنۍ خیریه موسسې د افغانستان کډوالو او رسنیدونکو چارو وزارت سره مرسته وکړه د 15 میلیونه ډالر په ارزښت. دغه مرسته نن د هرات ګمرک کې افغان لوري ته وسپارل شوه. په دغه مرستو کې د پوښاک سربیره نور توکي هم شامل دي او د دې مؤسسې مسؤلین وایي چې خپل مرستو ته دوام ورکوي. این ای محوله از راه ترانزیت به افغانستان داخل شده که به ارزش 5 میلیون دلار آمریکایی است که در این لباس از جراب از کلاه از جمپر از موزه از کمپل است. این به اساس یک سلسله مشکلات ترانزیتی کمی دیرتر رسید، اصلا بر زمستان پلان بود ولی شرایط افغانستان قسم بود که مشکلات مواجه شدیم، ولی فعلا هم امی وسایل در مجموع بر تمام افغانستان ما تخصیص دادیم. په همدې حال کې د کډوالو چارو وزارت ډاډ ورکوي چې دا مرسته به هغو بې ځای شوي ته ورسوي چې د طبیعي پیښو او تیرو جګړو له امله بې ځای شوي او مستحق دي.
دا الباسباب دی چې په دې کې پوښاک ته کمپلې دی نور د وسایل دی نو دغه د مهاجرینو د پاره بې ځای شو د پاره او یا په نورو ځایونو کې چې کوم افغانان مستحق دی په دغو خلکو به دا توضیح کیږي انشاءالله چې امید په شفافیت سره به دا مالونه خلکو ته ورسیږي. خو د کډوالو چارو معین په خپلو خبرو کې دا مرستې کم یادوي او زیاتوي چې دا مرستې نشي کولای د ټولو بې ځای شویو ستونزې حل کړي. منګه د ټولو هغو نړیوالو نه خیریه بنسټونو نه چې افغانستان سره د افغانستان د وګړو سره مرستې کړې دي بلا قید و شرط هغوی نه موږ مننه کوو. خو منګه د ټولو سره دا خبره شریکه کړې ده چې دغه مرستې بسنه نه کوي هغه پاملونه هغه وګړي چې مرستې ته اړتیا لري د دې په عدد و رقم کې هم باید تجدید نظر وشي او د دې مرستو په نوعیت کې هم باید تجدید نظر وشي. دغه مرستې داسې مهال کېږي چې په تیرو لسو میاشتو کې په هیواد کې لسګونه زره کسان بې روزګاره شوي، وچکالۍ او تیرو جګړو له امله زرګونه کورنۍ بې ځایه شوي او بیړنیو مرستو ته اړتیا لري. نذیر هاشمي، شمشاد نیوز، هرات. د کډوالو بیرته راستنیدونکو چارو سرپرست وزیر له قومي مشرانو غوښتي چې د بهر مېشت افغان سیاسیونو په راستنولو کې دې همکاري وکړي. خلیل الرحمن حقانی پکتیا کې د زون قومي مشرانو سره غونډه کې پر بهر مېشت سیاسیونو او فعالانو غږ کړی چې خپل وطن ته راستنه سي. دا غونډه کې قومي مشرانو له سیاسیونو غوښتي چې نور د جګړې لپاره پلمې نه لټوي او د کابل راتلونکي غونډه کې د ګډون لپاره دې هیواد ته راشي. د قومي شخړو د هواري لپاره پکتیا کې د همدې ولایت سربیره د خوست، پکتیکا او لوګر قومي مشران راټول شوي وو. غونډه کې د کډوالو رسنیدونکو چارو سرپرست له قومي مشرانو غوښتل چې بهر ته له تللیو سیاسیونو فعالانو سره دې په اړیکه کې شي چې بیرته هیواد ته راستانه شي او په بیا ودانولو کې برخه واخلي. هر ولایت هر قوم خپل خارج داخل کې چې څوک هم پدې کې او سره وبد لري نو موږ دا نصیحت و توصیات و که دی مرونی بکی دی دی خپل کوشش بکی دا غورون اسرا او دی اسرا جور جلائی بکی او دی را خپل وطن تا دا خپل وطن دی پرا خدمت اولا سره بکی. قومی مشان و لسیاسین و غختل چه کابل که دی جوری دون که غنده که گردون وکری او دا نور و بین و توی اولو لپار دی دا جگره پلمی نلتوی. باید باید سیاسون دا غواری کورا غنده ی کلوی غنده ی کورا جرگه ی کلوی جرگه ی دا غواری شمغه په غونډه کې غړون نوکو نو بیا د افغانستان د مسلمانانو په بینو تجارت املا تړي تر نهایی فیصلې پرې ولدي سره موږ د همدردي کوو کچا به غوري کوله د بیا غورو په مقابل کې به درې قومي مشان د ولایتونو په کچا د شخړو د هواري په مخه د قومي مشانو د داسې غونډو جوړول خورا ګټور بولی او وایي چې پنځه ورځې نو نور ولایتونو کې هم ورته غونډې جوړې شي. همدغه مجلس پټول افغانستان کې وشي او خصوصا د پنجشیر په ولایت کې او د کاپیسا په ولایت کې او د پروان په ولایت کې او د کودامن او کوهستان په دغه کلو کې او ځایونو د کورنیو چارو وزارت سرپرست سراج الدین حقانی په لارښوونه د قومي شخړو د هواري په مخه د خوست، پکتیا، پکتیکا او لوګر ولایتونو د قومي مشرانو ګډ کمیسیون جوړ شوی او د شخړو د هواري لپاره اړوند ولایتونو کې غونډې کوي او مسایل په نښه کوي. د افغانستان د ملکي خدمتونو انسټیټیوټ د یویشتو وزارتونو ملکي کارکوونکو ته د رهبرۍ برخه کې د زده کړو بهیر پیل کړی دی. دې بهیر کې د سترې محکمې د کارکوونکو په شمول د ټولو وزارتونو 450 تنه کارکوونکو ته به 14 ورځې د مدیریت راپور ورکونې او راپور چمتو کولو برخه کې زده کړې ورکول شي. د ملکی خدمتونو انسټیټیوټ د یویش وزارتونو ملکی کارکوونکو ته د رهبرۍ برخه کې 14 نه خونیز بهیر پیل کړ. ګډونکوونکو ته به په دې موده کې د مدیریت راپور ورکونې او راپور چمتو کولو مهارتونه ورزده کړل سي. مسؤلین وایي له دې خونیز بهیر موخه ظرفیت لوړونه او اداري کارونو کې اغیزمنتیا ده. د یوې سالمې ادارې د رامنځته کولو یا د یوې قوي او په اصولو ولاړې ادارې او نظام د استحکام لپاره د ملکي خدماتو د کارکوونکو د ظرفیت د لوړوالي په برخه کې څرنګه چې
اړتیا ورته لیدل کیږي او څرنګه چې ضرورت محسوسیږي په همغه ډول باندې دلته د خپلو شته امکاناتو له لارې د ظرفیتونو په لوړوالي کې لازم ګامونه واخلو او د یوې سالمې ادارې د تقویت لپاره د سالمو کدرونو او شخصیتونو په تربیت سره د نظام د استحکام په برخه کې لا زیات کوشش وکړو. د افغانستان د ملکی خدمتونو انسټیټیوټ رئیس وایي چې د بهیرته ګډون کوونکي له شفافې پروسې او د وزارتونو په وړاندیز منلې دي او ډاډ ښیي چې په 1400 کې به ورته د ادارې برخه کې هر اړخیزې زده کړې ورکړل شي. مسؤولین ډاډ ورکوي چې له دې وروسته په ولایتونو کې هم په ورته پلان کار کوي. په دغه اکثره وزارتونو کې چې عمده دغه 20 وزارتونه او ریاستونه او ادارې دي، په هغو کې اول ځل په څو میاشتې کېږي چې موږ نیاسنجی ټیم لیګلای ده، هغوی هلته نیاسنجی کوي، د هغوی اړتیاوې سنجوي، هغه معلوموي، ځان ته معلومات راوړي، بیا دلته موږ خپل بحث پرې کوو، وروسته له هغه نه مکتوب ورته صادروو، هغوی راغواړو. نو فی الحال په دغه برنامه کې موږ د 450 تنو په شاوخوا کې چې هغوی اکثر راغلي دي او دلته ګډون موږ سره کړی ده، د دوه مبستونو رئیسان جدید تقرر دلته موږ سره برخه لري او دلته به انشاءالله آموزش او تربیت اداري تربیت حاصلوي. د چارو اداره وایي په ملکی ادارو کې د کارکوونکو ګمارنه مسلکي ده او وایي چې په تیر نظام کې تر ډیره د فرمانونو څارنه او تطبیق لپاره کار نه کېده، خو اسلامي امارت د امیر له هر فرمان په سمه توګه څارنه کوي. امارت اسلامي افغانستان، مخصوصا رهبریت امارت اسلامي افغانستان، یک اراده قوي و متین داشت و داره. در هر وقت برای نظارت و از فرامین و احکام و هدایاتی که از مقام محترم رهبری برای رهنمایی هم ادارات و ابلاغ می شود و صادر می شود او را نظارت می کنند. در هر بخش متوجه هستند که فرامین احکامی که صادر می شود عملی می شود یا نمی شود. قبلا در نظام ها بودن فرامین هم صادر می شد، احکام و هدایات بود، متاسفانه اکثر وقت و هدایات و احکام به مرجع حتی نمی رسید. در افغانستان د ملکی خدمات و انسیتیو چه 1315 تیم میلادی کال که فعالیت پیل کرده، تر روز نگدی 15000 ملکی کارکون کتا د اداره مدیریت و چارو خسنبالاولو برخه که زدکلی ور کردی. در مسئولون پا وینا تر دیدم نگدی 15000 کارکون که در خارجی مرستندوی هوادنو پا ملتیا لحواد به هر روزلی. کندز کې د بیکاری زیاتېدو سره له مسؤلینو غوښتنې دي چې په دې ولایت کې غیر فعاله فابریکې بیرته فعالې کړي. کندزیان وایي ګڼ ځوانان مجبور شوي دي چې د کار لپاره ګاونډي ودونو ته لاړ شي او که دلته ورته د کار زمینه مساعده شي بهر نه ځي. ورته مال د یوې فابریکې مسؤول وایي که حکومت یې ملاتړ وکړي د کندز ټول ځوانان به په کار بوخت کړي. کندوز چې د تیر جګړو لاړخه نسبت نورو ولایتونو ته ډیر زیانمن شوی، خلک یې هم د ګڼو اقتصادي ستونزو سره مخ دي. کندوزیان وایي ډیری ځوانان د بیروزګارۍ له امله جلاوطنۍ ته اړ شوي او له حکومت غواړي چې په کندوز کې شته فابریکې د بیرته فعالې کړي. موږ وخته ډیر کارونه او دلته شرکت یې موږ فعال او پنبه به خلکو زر یو نیم زر نفرو کار کوو په کندوز کې. وہ د کندوز خلک یو خو جانګو ډیر وزبل ساحل سے بیخی کار و بار اچھا نستا دغه تلګ لګ کارونه او دغه په منګ دره ولید. سپینزر فابریکه فعال سی د منګ ځوانان په کار وګمر سی او د ایران او د پاکستان له ظلمون نه خلاصو دغه تا هم نکیږي او په زمین کې چې دغه تا پر بټ کې سل نفر یا 350 کسان تر کار زمينه برابر ده، هغه هم له کار محروم پاتې سول او بیکار پاتې سول. دغه ته نورین سره موږ مخامخ کیږو. شرکت مسله ده، باید دغه د کندوز شرکت پال شي، د پومبي شرکتونه پال شي، د بغلان شرکتونه پال شي، په خواڅنګه شرکتونه او شرکت قند وو دغه سی وټول په امریکای باندې. کندوز والی بیا وایي کار پیل کړی چې یو شمیر فلچوي فابریکې بیرته فعالې کړي چې په فعالیت سره به یې ګڼو کسانو ته د کار زمینه برابره شي. موږ خو مخکې مو ټولو تجارانو ته د اطمینان ډاډ ورکړی و د خپل همکاري اوس لپاره په دغه فابریکو باندې کار شروع ده. انشاءالله دا به یو غټه زمینه هم د ولس ته د کار برابرېږي. لبنیاتو فابریکه و دا شنډه و دا اوس په قرارداد ورکول سوې ده.
شیرخان بندر سره د وروزی فابریکا وا هغه باندې کارونه شروع دي. نو داسې غټي وړې فابریکې نورې هم دي په دوه باندې کارونه شروع دي، په قرارداد ورکول شوی دي. نو دا یو ښه زمینه د کار خلکو ته انشاءالله برابرې. فابریکه لرونکي بیا وایي سلګونه کسانو ته یې مستقیم د کار زمینه برابره کړې، خو حکومت ورسره تر اوسه مرسته نه ده کړې، او که د مالیې او برېښنا لګښت په راکمېدو کې ورسره مرسته وشي، د کندوز ټول ځوانان به په کار بوخت کړي. خصوصي سکتور یا تجارت چې دی الحمدلله اوس یې ښه په کور شروع کړی دی، خو متاسفانه څه مشکلات دی. امنیت ده د امارات سره، غله ده امارات سره امنیت جوړ ده. صرف څه شیان دي چې برق کم کړي او مالیات کم کړي، موږ سره دا مرسته وکړي او سیستمونه برابر کړي. شخصي طور ته د ځمکې د نورو شیانو په واک کې ویر کړي. انشاءالله دلته چې اوس سلګونو کسان کار کوي، دا بیا بزرګونو کسان کار کوي. مسؤولین بیا له سوداګرو او پانګوالو غواړي چې کندوز کې پانګونه وکړي او د هر ډول ملاتړ ډاډ ورکوي. تجارانو نه دغه غوښتنه ده، مخکې موږ اطمینان ورکړی ده، دوی ته اطمینان ورکوو. امنیت الحمدلله اوس ډاډمن ده، ښه فضا ده د کار لپاره، زمینه برابره شوې ده د کار خدمت لپاره په دې وطن کې. دوی ته موږ انشاءالله اطمینان ورکوو، هر قسم مشکل دوی ته متوجه په هغه کې موږ سره او موږ ورسره همکار یو. نو دوی دې مطمئن اوسېږي، را دې سي دلته د خپلې پانګونې وکړي او د ملت ته د زمینه د کار برابره کړي. کندوز کې دا مهال د یوې دولتي فابریکې سربیره ګڼې خصوصي فابریکې فعالیت کوي چې زرګونه کسانو ته پکې مستقیم او غیر مستقیم د کار زمینه برابره ده. خو فابریکه لرونکي وایي دا ټول امکانات یې په خپل مټ برابر کړي او حکومت ورسره پرته له ژمنو هیڅ عملي کار نه دی کړی. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، قندوز. وسمزو هرات ته خپل همکار نذیر احمد هاشمی سره د هرات درسندونکو کډوال په تړاو باندې کوم پلاوی شو راغلی دی، په همدې موضوع سره غږیږو. سلامونه هاشمی سره، ورځ په خیر. مننه. د وروستیو تحولاتو سره ډیری خلک د نورو ولایتونو څخه چې خپل کورونه یې له لاسه ورکړي وو په جنګونو کې، یا ځینې خلک سیلاب وهلي وو، کورونه یې خپل د لاسه ورکړي وو، د کورنۍ غړي یې له لاسه ورکړي وو. ډیری خلک په زرهاو خلک هرات ولایت ته راکډوال شوي دي او اوس په بې سرپنایۍ کې ژوند کوي. دلته په خیمو کې ژوند کوي، عام خیمې ډیری نه لري. نو د کډوالو چارو مهم چې دلته هرات راغلی وو، دی ویل چې زمینه فراهمه کړې ده، برنامې په لاس کې لرو تر څو دوی ستونزې حل کړو، کورونه یې جوړ کړو او بېرته خپلو ولایتونو ته ولېږو. نو دوی ځینې برنامې لري په لاس کې چې بېرته دوی ولېږي او کورونه یې ورکړي او سرپرستي په غاړه واخلي. بله هاشمی صاحب، د همدغو کوم کډوالو چارو مهم چې درغلی دی، د دوی ژمنې ورسره څه وي؟ دغه کوم ژمنې چې تاسو ښودلې څومره په دغه برخه کې خلکو ته خوشبیني ښکاره کړې ده، او څومره دغه بې ځایه شوې کورنۍ یا دغه بې ځایه شوې کډوال خپلو اصلي مینو ته بیرته ستنې شوي دي؟ نو دوی دقیق ارقام ورنه کړل، خو ویل چې څو واره ګام اخیستی دی او ډېری کورنۍ خپلو کورونو ته رسولې دي، خپلو ولایتونو ته لېږدولې دي. نو پام کې لري چې نور دا کوم څه پاتې دي دلته په نورو ولایتونو کې. د هرات نه خو تر اوسه نه دي لېږدولي خپلو ولایتونو ته. د هرات خو اوس هم بې سرپرست دي، بې سرپنا دي. نو د نورو ولایتونو څخه ډېری لېږدولي خپلو ولایتونو ته. د هرات لپاره موږ چې پوښتنه تر وکړه، موبایل چې برنامې لرو د دې لپاره چې د هرات هم ولېږو، بېرته خپل کورونه جوړ کړو او مالی ملاتړ وکړو. نو تر اوسه خو نه دي ټول کړی، خو همدای ویله. بل تاخ د پلان په تړاو چې معلومات شریک کړل چې واکه دغه کسان سره به مرسته کیږي، تر دې دمخه کوم مرسته سره سوي دا کنه د سیسه چې په تیرو جګړو کې ډیر کسان په بیلابیل ولایتونو کې کارول شي ول او خپل اصلي مینو څخه وتلي ول، بیرته چې خپل مینو ته ستنه شوي دي، تر دې دم پر سره کوم مرسته شوي دا کنه تر اوسه پر خپل حال باندې پاتې شوي دي؟ نو تر اوسه د دولت له لورې کوم مرسته نه ده ورته شوی، خو ځینې مؤسسات شخصي مؤسسات چې دوی له طرفه مرسته ورته شوې ده، دولت کومه پاملرنه نه ده کړې.
او پرونم چې تقریبا 15 میلیون ډالر په تاسو باندې د کډوالو چارو وزارت سره مرسته وشوه د کډوالو لپاره د بې ځای شوي خلکو لپاره خو تر اوسه نه دی ویشل شوی. نو دوی وایي چې تقسیم اوقات هم برابر کړی دی د لیست په مطابق باندې ټولو ته به مرستې ورسوو، خو تر اوسه په هرات ولایت کې د دولت له لورې کډوالو ته کومه مرسته نه ده ترسره شوې، یوازې د ځینو شخصي مؤسساتو یا شخصي خیریه بنسټونو له لورې دوی ته مرستې شوې دي، خو بیا هم بسنه نه کوي. دوی هم غواړي د دولت څخه هم غواړي تر څو دوی ته رسېدنه وکړي او ډېری امکانات ډېری کومکونه دوی ته ورسوي، نو تر اوسه خو مرسته نه ده ورته شوې. بله هاشمي صاحب، لکه څنګه چې تاسو مې ویلي او په ریپورټ کې موږ هم درلودل چې دغه 15 میلیونه ډالر مرسته چې شوې ده خپل د کډوالو چارو سرپرست هم ویلي دي چې دا بسنه نه کوي. په هرات کې د همدغه کډوالو شمیر ته په کتو څومره بسنه کولی شي که نشي کولی، که نه رښتیا هم دغه کومې مرسته چې شوې دي دا بسنه نه شي کولی؟ لکه څنګه مې چې وویل، زرګونه خلک هرات ولایت ته، زرګونه کورنۍ هرات ولایت ته راغلي دي کډوال شوي دي، نو دا مرستې چې شوي دي ډېرې کمې وي دوی لپاره، شاید 30% هم دوی ته بسنه ونه کړي. نو په دې کې نقدي مرستې نه وې، یوازې کالي وو، بوټونه وو، موزې وو، دا شان وو. دوی غواړي چې دوی سره نقدي مرسته وشي تر څو د ډوډۍ مرسته وشي، د کالی مرسته، او دا مرسته هم چې وې د ژمي کالي وو، په ژمي کې په کار کېږي. د هموغو محصل له لورې چې دوی ته مرسته شوې وه، هغوی ویل چې موږ په ژمي کې رالېږله، د ځینو ستونزو له لاسه نه دي شوي دي چې په ژمي کې راورسېږي. وروسته کې هاشمي صاحب، د خلکو غوښتنه له حکومته بخصوص د هرات د میشو چارواکو څخه څه ده چې دا کسان کډوال شوي دي زر تر زر باید دوی ته رسېدنه وشي؟ دوی د دولت غواړي د کومو ولایتونو څخه چې راغلي دي بېرته باید کورونه په لاس کښې ورکړي، خپل کورونه یې ورکړي، سرپنا ځایونه ورته جوړ کړي، نقدي مرستې معاشات دوی ته تعین کړي، او د اولادو لپاره یې د تعلیم او تربیې زمینه برابره کړي. لکه څنګه چې موږ وینو کمپونه چې دي د مهاجرینو دلته مکتب نه لري، د تعلیم او تربیې لپاره ځای نه لري، له دولت غواړي د اولادو لپاره هم زمینه فراهم کړي دو، او نقدي مرستې ورسره وکړي. د کالیو د دې شیانو مرسته اړتیا دومره نه لري، اړتیا لري خو بیا هم دومره نه. دوی د ډوډۍ اړتیا ډېره لري، او دولت څخه ډوډۍ او د تعلیم و تربیې ډېره ای. مننه، ډېره زیاته مننه، ښه ورځ لري. مننه هاشمي صاحب. مننه له تاسو څخه. را ګرځو د خبرونو دوام ته. ننګرهار کې د کانال ریاست اړوند د مالدارۍ فارم هره میاشت سلګونه زره افغانۍ شیدې تولیدوي. مسؤلین وایي په یاد فارم کې ټول 215 شپېته سره مالونه دي چې 500 لنګې غواګانې دي. د کانال رئیس وایي چې د یاد فارم عاید ډېر شوی دی، او دوی هڅه کوي چې دغه فارم لا نور منظم کړي او پراخې کړي. دی زیاتوي چې پلان لري تر څو په نږدې راتلونکو کې د فارم د شیدو لپاره د پروسس خونه هم جوړه کړي. دا د ننګرهار کانال ریاست اړوند د مالدارۍ فارم دی چیرته چې همدا اوس 215 سره مالونه روزل کیږي. د دې فارم مسؤول مدیر وایي 500 شیدې ورکوونکي غواګانې دي چې هره میاشت زرګونه لیتره شیدې اخلي. ټولې 215 شپېته غواګانې لرو، ټولې حیوانات لرو، جمله حیوانات دي. په دې کې چې دي اویا فرد بلار بې غواګانې لرو، 145 هغه خوساکیان، شیرخوره او خزینه غناجي چې ورته وي، او نران دا شتون لري. او ټول 215 شپېته فرده غواګانې لرو چې دي کې 500 فرده لنګې غواګانې دي. روزانه تنه د 1500 نه نیولې تر 1500 لیټره شودي تولیدوو، چې د میاشتې 14500 لیټره شودي کېږي. یعنې د میاشتې د 600000 افغانۍ په حساب باندې موږ دولت ته عواید ورکوو. د مالدارۍ فارم مسؤول ډاکټر وایي چې د اشتمالونو لپاره منظم روغتیایي سیستم لري، او پر وخت یې درملنه کیږي. په خبرې د ساري ناروغیو لپاره ورته واکسین کیږي چې خپل وختونه یې معلوم وي. کومې هغه عادي ناروغۍ چې منځته راځي هغې ته موږ تیارې دواګانې دلته لرو، یعنې د کال پیشنهاد مخکې نه موږ کوو چې کومې دواګانو ته موږ ضرورت لرو هغه تیارې موږ سره په کلینیک کې دلته موجود وي. نو هغه کومې میتابولیکي ناروغۍ چې هغه موږ دلته خپلې دوا لرو ورته په مغې باندې تداوي کوو، او هغه ناروغۍ چې هغه ساري ناروغۍ د هغې مخنیوی موږ د واکسین په واسطه باندې کوو.
دا سپینګیریا بیا څلور لسیزې همدلته په دې فارم کې کار کوونکي پاتې شوی. وایي یو وخت بدلته سلګونه غواګانې وې او یاد فارم ډیر منظم و. دوی زیاتوي هغه وخت یې د غواګانو لوشل لکه د اوس په لاس نه کول. ماشین به د لوشلو چارې پر مخ وړي چې دوی ته لویه اسانتیا وه. د کانال ریاست وای تر دې دمه په کوم امکاناتو چارې رواني ساتلې دي او رامنځته شوې ستونزې پر وخت حل کړي. د رئیس په خبره چې پلان لري د کانال وند مالداری فارم ترلاسه کیدونکو شیدو ته هم دلته د کانال ریاست اړوند پروسس خونه هم جوړ کړي. کوم امکانات ترلاسه کړل او فارم روانه کړی چې یو مرجان سم امکانات ترلاسه کړو. دغه شوبه چې اوسمو تنها د شوډو په نوم باندې بازار ته ورته هغه د شوډو د مستو په شکل باندې استعمالیږي. نو کوشش مو دا دی چې دلته یو د پروسس انتظام وکړو په دې مالداری کې خپل او هغه خوراکي مواد چې د لبنیاتو نه جوړیږي او موږ د بهر نه راځي کاملا کې سړی مطمئن هم دی. نو زه په نږدې کې پلان لرم انشاءالله اوس فارم روانه کړې امید دی انشاءالله تعالی مال فارم کامیابي راځي چې زه دلته پروسس په خپل سره کوم د خپلو شوډونو په اطمینان باندې خپلو هیوادوالو ته. په ننګرهار کې پخوا د کانال اړوند دوه لوی فارمونه شتون درلود چې یوې همدا د هډې او بلې د فارم غزی آباد هغه و چې اوس یوازې نښانې شتون لري او نور هر څه یې د وخت جګړو له منځه وړي دي. خو د مسؤلینو په خبره پلان لري چې یادو دواړو فارمونو باندې پانګونه وکړي. د هرات ولایت په تورغونډۍ خارګوټي کې د لومړي ځل لپاره د بوکسینګ سیالۍ ترسره شوې. دا سیالۍ د هرات د ورزش ریاست له لورې پیل شوې وې. ګڼو ورزشکارانو پکې ګډون کړی و او سلګونه مینهوال ورغلي وو. زموږ افکار نظیر رشمي د تورغونډۍ خارګوټي ته تللی او راپور پرې چمتو کړی. د هرات ولایت تورغونډۍ خارګوټی د لومړي ځل لپاره د بوکسینګ لوبو شاهد و چې د دې ولایت د تربیت بدني او ورزش ریاست له لورې پیل شوې. په دې لوبو کې چې د بیلابیلو ولسوالیو شاوخوا سل ورزشکارانو پکې ګډون کړی و داسې لوبې د هرات د ورزش لپاره ډېرې موثر یادوي. د فتح د افغانستان په نومو دغه سازمان مسابقې اولین دوره منیولې ده په شارک تورغونډۍ کې او هدف مو د دې مسابقو دا دی چې انشاءالله پرې رشد ځوانانو او د جامعه ورزش لپاره چې سطح د ورزشکارانو لوړ لوړ شي. این گونه مسابقات برای جوانان ما خیلی موثره به خاطر از اینکه جوانان هم ستون افغانستانه. از اینکه جوانای ما به مواد مخدر رو بیاره از اینکه به ورزش رو بیارم بسیار موثرتره. خیلی عالیه. د هرات د تربیت بدني ریاست چې دا لوبې پیل کړې وې د دې ولایت لوبغاړو ته ډاډ ورکړ چې داسې لوبې به د هرات نورو ولسوالیو ته هم وغځوي. د هرات تربیت بدني او ورزش ریاست متحد ودې ته دی چې لکه څنګه چې په شل کال کې د اطراف او ولسوالۍ د ورزش او د ورزش د فرهنګ څخه محرومه وه موږ هیله لرو چې د داسې مسابقاتو په جوړولو سره په ولسوالیو او په قریجاتو کې د ورزش فرهنګ ته توسعه ورکړو او د ورزش د شارو څخه واطرافو ته راولو. د هرات ملي سوداګرو هم چې په دې لوبو کې ګډون کړی و زیاتوي چې تل به د لوبغاړو سره ولاړ وي او د ورزشکارانو مالی ملاتړ کوي. زه د یو تاجر په صفت باندې او هر وخت خپل د ورزشکارانو حمایه کو د نور تاجرانو سره موږ غوښتنه دغه د چې خپل د ورزشکارانو سره همکار اوسي همګام اوسي. نو ان شاء الله چې موږ نورم پلان لرو په تورغونډۍ کې لکه څنګه چې د امارت دشمنانو تبلیغات کوله او ویل چې د امارت مسؤلین او مجاهدین د ورزش سره ډیر سخت مخالفت لري نن الحمدلله د امارت اسلامي د خوا څخه جوړیږي او حمایه کیږي او موږ هم ان شاء الله تر خپل تر توان او طاقت پورې دا مسابقات به حمایه کوو. د تورغونډۍ خارګوټي امنیتي ځواکونه هم د دې لوبو امنیت پر غاړه اخیستی وو او ډاډ یې ورکړ چې تل به د هغوی د امنیت ساتنه کوي چې د خلکو پر شونډو مسکا راولي. د آینده وخت دپاره هم دوی ته دا ډاډ او اطمینان ورکوو چې موږ همیشه ستاسو په خدمت کې یو. موږ په خپله کوچني ښارګوټي تورغونډۍ کې د شپې لخوا او د ورځې دخوا د ځوانانو لپاره د ورزش
زمینه مساعده کړې ده. ان شاء الله د انده وخت لپاره کوشش هم کوو چې همکاري ورسره وکړو. د تورغونډۍ ښارګوټی په هرات ولایت کې یو له لرو پرتو سیمو څخه دی چې تر اوسه د ورزش له پلوه ورته دولت پام نه و کړی، خو د اسلامي امارت مسؤلین بیا زیاتوي چې د هرات ورزش به تر نورو ولسوالیو او هغو سیمو هم وغځوي چې تر اوسه پکې یوه لوبه هم نه ده شوې. نذیر هاشمی، شمشاد نیوز، هرات، تورغونډۍ ښارګوټی. ورته مهال د ورزش ریاست له لورې په تورغونډۍ ښارګوټي کې د اندم جوړونې یو معیاري کلب جوړ شو. د تورغونډۍ ښارګوټي ځوانان دغه کلب پرانیستې ته خوښ دي او وایي له لرې سیمو به ورته هم ځوانان د سپورت لپاره راځي. د هرات د تربیت بدني ریاست ډاډ ورکړی چې د دې کلب تر څنګ به په دې ښارګوټي کې د نورو رشتو کلبونه هم پرانیزي. دا د تورغونډۍ په ښارګوټي کې چې د هرات ولایت یوه لرې پرته سیمه ده، د اندام جوړونې لومړنی معیاري کلب دی چې د تربیت بدني او ورزش ریاست له لورې پرانستل شو. دا کلب چې د $8,000 په ارزښت جوړ شوی، اوس هم ځینې وسایل کم لري. چې د دې کلب د استاد په خبره یې باید تربیت بدني او ورزش ریاست دا ستونزه هم حل کړي. پر دې کلب باندې تقریبا $8,000 مصرف کړی دي. نور مسایلو نور مصرفونه هم پر لرو، فقط دغه وسایل چې سوي $8,000 موږ پر دې مصرف کړی. ستونزې مو موږ باید موږ یو څو دستکاوې کم لرو. اوس داسې شرایط دی چې اوس اقتصاد هم ډېر ضعیف دی. موږ شاګردان هم غواړي، موږ شاګردان غواړي په سطح د آسیایي هلته مسابقې وایي. هغه موږ سره باید همکاري وشي، موږ باید څوک دلته اسپانسر کړي. د هرات د تربیت بدني او ورزش ریاست زیاتوي چې د دوی موخه دا ده چې سپورت د هرات تر اطرافو او لرو پرتو سیمو ورسوي. هدف ما، برنامه ما، چنانچه شما میفهمیم که اطراف ما و کسایی که در اطراف زندگی میکنن متاسفانه مردم عادی ما، نه ورزشکارا، مردم عادی ما نسبت به چنین ورزش های ناشنا هستند. کوشش بشه که مردم آشنا بکنیم با این ورزش. د اندام جوړونې فدراسیون مشر زیاتوي چې دا کلب د هرات ښار او کابل ښار په معیار جوړ شوی دی. همین وسایل که امروز شما در اینجا ورزش میکنید، ما در سطح ولایت هرات در سطح کابل این ورزش امید لوازم ورزش میکنه، یعنی ایتنی که لوازم بیتره باشه، امی استاندارد است که امروز ما کار میکنه. ده هرات ولایت داسه ډیر سیمشته چې تر اوسه د ورزش لپاره ځانګړي ځایونه شتون نه لري او تر اوسه ورته چا پاملرنه نه ده کړې. خو د هرات ځوانان له اسلامي امارت غواړي چې ورزش ته ډیر پام وکړي تر څو ځوانان له بدو کارونو لاس واخلي او ورزش ته مخه کړي. نذیر هاشمی، شمشاد نیوز، هرات، د تورغونډۍ ښارګوټی. همدې سره مو خبرې ټولګم پای ته رسېږي. له ملتیا مننه. هغه غرمه ښه شروع.